اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اگران کتن کو مشرق فورم کے نن ستاسو پا خدمت کی یوزہ لے بیا یو بل یو نوی یونین کونسل کے ستاسو پا خدمت کے حاضر شوی ہو نن چی چرتا مگر آگلی ہو مشرق ٹیلیویژن ٹیم آدھے یونین کونسل 26 اخون آباد اگر یونین کونسل 26 اخون آباد خبر مگو کو سلور نیبر ہوتو باندے شامل لے مشتمل لا علاقہ دا دیکھ اخون آباد 1 اخون آباد 2 قاضی آباد اور چشتی آباد علاقہ امدک کشان دا علاقہ چھتے دا پی کے یوکم اتیام دا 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 صوبائی سملے دا حق حل کے حصہ دا چرتا نا چھے زمون صوبائی سملے غڑے فضل الہی خان دے زینے منتخب شوے دے امدک کشان انے 28 ارباب عامر ایوب حلقہ ہم دا نیشنل اسمبلی باندے آغم دا پاکستان تحریک انصاف نے گٹلے دے دے زینے اگر من خبرو کو نو ڈسٹرک ممبر ندیم عثمان خیل امدک کشان دا ٹاؤن اگر من خبرو کو ممبر دے زینہ زین اللہ صافی گٹلے دے علاقہ کے بے شمار مسئلی دی راغلی انن موجود یو دا یونین کونسل اخون آباد یو میڈ علاقہ من ورتویلی کی گی اللہ داد پارک تے دا علاقے مشران امائدین سمرہ چیزا من گران ملمانہ دی ٹول زمان دے وقت دے پروگرام کے حاضر دی تاسو ٹولو تا پا دے پروگرام کے ہر کلے وائیو پا گن تعداد کس تاسو راغلی ہے ام تاسو راغلی ہو اس تاسو مسئلو حوالے سرا کمی کمی مسئلی دی او دا مسئلو حل بسر روزی آئے حوالے سرا نن پا پروگرام کی بزمونگ شریک وی دا پندو تانے ایسا چو دے عرفان خان عامر ملک ساتھ کے بونگ جوائن کئی دا ڈبلیو سی سپینا دا دی چکم زون بی مینجر دے اغم ملک ساتھ کے بونگ جوائن کئی اور بیا دا پیسکو طرف نا چکم دا علاقے ایس ڈی او دے اگی ہم مونگ سر وعدہ کڑا ہے چھے اگی ہم پروگرام کی مونگ سر بشریک وی ہر یونین کونسل تزو جدہ جدہ مسئلی وی مسائل وی ہر انسان ہر چکم دا یونین کونسل اسی دون کی دے اگا خبر کئی چی دا مسئلی دی دا مسئلی ہواری بسوک نن ہم امدک کشان موجود دی اخون آباد خلکو نباورو چی دا غی مسئلی سا دی او آیا متعلقہ محکمے متعلقہ چارواک آغی سر آغا تعاون کئی نکئی ٹول نڈوں بے زدہ علاقے ڈسٹرک ممبر آو ٹاؤن ممبر ندیم عثمان خیل او زین اللہ صافی تارکلے بہم ستاسو پہرے پروگرام کی راغلے ہیں اندک کشان دا قاضی آباد چکم نیبرہوڈ ناظم دے قاضی نور محمد سے تاسو تم ہر کلے بہم پروگرام کی راغلے قاضی صاحب آغاز بزر تاسو نکوم قاضی آباد نیبرہوڈ تاسو ناظم یہ پروگرام خوب تاسو زمان گو رہے کنا مسئلون ہم لگ خبر کہے دا علاقی صدی اوورال او بحیثیت بلدیاتی نمائندہ خلقو ووٹ ورکڑی خلقو خوڑیر تمی بوی چھ بھئی بدا قاضی صاحب چونکہ نیبرہوڈ ناظم شنو دے بزر مونگ ٹولی مسئلے بختمی حالانکہ مسئلے کل ختمی گی نا لگ مخبر کیجی ٹولو نمخ کی غزر تاسو مشرق ٹی وی تار کلے ویم چھ تاسو دو نرالے او دل تم منگلہ دا پروگرام موکرا کا وزد ناس جسون منتخب من مانے دی او کد علاقی یونین کونسل مشران دی ٹول تار کلے ویم زمنگ پہ یونین کونسل کے خو منگ بلدیات منتخب شوی دا عوام منگ نہ ڈیرا توقع ہوا خو اعلان کے آگے اختیار ما سرا نشتا چھ زد نیبرہوڈ ناظم ما سرا وسائل نشتا دے ڈبلیو ایس ایس پی تا زما وسائل خبر چی زم زما خبر نہ منل کیگی نو لان دے عوام به زمونږ سره خبره دغه کی او بل دادا زما په یونین کونسل کې ډېری مسلې دي یو خو زمونږ مسله دا ده چې به زما د رینګ روډ پی ډر دی زه د سیټي وال سره جنګېدلی یم په دې کې قاضی آباد دی اشنغر کالونی ده ایدر کالونی ده منور شاه ده چشتی آباد ده پرال په کار دا ده چې دا علاقه د سیټي پی ډر ته واړی مونږ رینګ روډ سره زما په علاقه کې چې د ریکوري 100% ده چرته یو قسم پاتې نه دی د بجلی چیا دتا بقایا پاتے دے اس مال دے دا مسئلہ مل کی بل زمنگ پتی یونین کونسل کی چدا دا ڈسپنسری با کے دم سٹیٹمنٹ ورک لاڑ درخواست نہ مرک پدی کے ڈسپنسری نشتا دا دل تک تا سو گرے او پرائیویٹ جے کی ناسی دے پکرایا ماندی نو اگا بس ویکسینیشن کی چاتا زمنگ زنانہ ویکسینیشن دا پارا چے دے اگا وزیر باغ تے زی او شیخ آباد ڈسپنسری ته زیال ته چیده هغه ته یو پکې پیکه چمور کی اخره کې چې ماشوم ډوس ختم شي هغه ته پکې غزا ورکې د ټانک د پاره موږ سره هغه سہولت دلته نشته په دې ځای کې بل خبره پکې دا ده چې د پولیو خو موږ سټرګل وکړو دلته باقی دا ډی سی صاحب هم راځي د پولیس والا مشران یې سچو صاحب ایس پی صاحب هم راځي خو هغه طریقه باندې هغه کم ریفیوزل چې پاتې دي په کار دی ریفیوزل ته دی یو پیکج ورکی پیکج دا ورکی چې سکیټ ولا ورکی د لاسونو باٹلی ورکی صابن والا ورکی تولیہ ورکی بل زمنگا دل تچے دے دا سیوریج پیپ لین
او د وبو پیپلین دا مشترکی دی دا پولیس کلم نه ختمی کی جسو پوری دا پیپلین بیل شوی نی او دا دوانی غټر وبو بیل شوی نی نو دا مثلا ختمی کی زمغه او بل غټه خبره دا ده جی چې مون سره دلته د جینکو های سکول نشته دی بالکل نشته دی زمون ماشومان چې دی شابودین سکول ته زی په کار د جدا خبره زمون مخکې لاړ چې مون ته دلته ډیسپنسری او د جینکو غټ سکول های دا مونږ ته زلته ضرور شي او دا مو ته حکومت ته حکومت سره وسایل نه مونږ سره ځمکه شته دی مونږ ته ځمکه هم ورکو مونږ ته دې پکې سکول یا ډیسپنسری منظوري ورکړي مونږ به ول ځمکه ورکو دې دې کارو کې په کار ده په هغه کې یو ډاکټر ایم بی بی ایس کینی لیډی ډاکټره کینی دلته زمونږ زنانه دي ډیلیوري نه چې دي ځین هسپتال ته ځینو ډېر رش دی څخه میټرو جوړیږي رش جوړ دی باقاعده په لاره کې ډیلیوري نه زنانو ډیلیوري نه وشي ماشومان پیدا شي په کار ده دلته مونږ ته هسپتال پکې وځي ډاکټر پکې کینی لیډی ډاکټر او بل زه دا وایم جی چې ډېر کارونه مونږ وکړو مونږ سره صرف د کوسي اختیار شته د سټیټ لیټ اختیار شته نور وسایل ما سره نشته کوسه راشي پند کوسه واړه و به جوړه کو به زه چرته ټرانسفارمر ځان خپل پند کې نشم اغسته اوم دک مهم خبر ده کنه چې بلدیاتی نظام اکټ راشي اکټ جوړم شي صوبایي سملې کې قانون پاسم شي او بیا چې زما یو بلدیاتی یعنی 40,000 سلویغ زره بلدیاتی نمائندگان مونږ سلیکټ کړل بے اختیار دي بالکل بے اختیار زما خو ته وختي مېره چې موږ سره د ډبلیو ایس ایس پی اختیار نشته چې زه لاړ شم یو جمعه دار ته یم چې زما دا کس راغلی او دا الکا دغه کاغه وایي دا اختیار ما سره نه تاسو مخکې منیجر صاحب له لاړ شئ زون بی له لاړ شئ زون زموږ دلته ټویل جوړ شوی دی چې غلام احمد بلور په فنډ کې دا غیم دا کال برابر شو جی موږ او دا ټاون ممبر باقاعده لاړو آیات آباد ته هم لاړو دلته هم لاړو د خپل زون ته هم لاړو باقاعده شکایت یې وکړې هغه وایي دا سمری وزیر اعلی لتلې ده دا به سمری به وزیر اعلی کوي او دا به انډور کیږي مونږ ته باغ انډور کېدو کې دا د کال تیر شو خو هغه خلکو ته ډېر مشکلات دي باغ ټویل انډور نه شو ولې نه انډور کیږي آیا زما پارٹی به له دې بیس باندې ماته دا نه انډور کیږي دا خو د خدمت شه دي کې خو پارٹی ماټی په خپل ځای لاړه صحیح نو زمونږه د دې حکومت نه دا توقع ده چې مونږ ته دا ټویل هم چالو کی مونږ ته دا ډیسپنسری مو کی مونږ ته دا د جینکو های سکول مو کی بل زمانه وی خبره دادا زدی خپل یونو کوسل دی مشران ته سونه وټران چې زما مشران دی ته یو میسج ورکوم چې ډومیسایل به مخکې په کچرو کې ملاوي دو اوس به تاسو د ډاخانې نه علاقې نه لې جی پی او نه او 120 روپۍ باندې په فارم ملاوي کې تاسو کچرو ته مزه د ډاخانې نه فارم ولې باغې باندې به رجسٹریشن نمبر صحیح ٹھیک مهرباني اغي مشر لور کې جلالا خبر یو کې وی پارٹی بیس باندې هم سو خبره نه مني او خبر ده نن سبا چې د چا ګورمنټ دی اغي بیچاران په خپل هم جاړه کوي ایم پی دا اغي خبرې نه مني یا خپلو کې چرته دا مطلب هر ځای کې دا ایشوز دي چې مسلې حل کولو کې خپل پارټي هم سیریس نه ښکاری اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د الله چې ډیر بخون کې او مهربان دي د ټول نړیوال دي خو زه د مشرق ټی وی ډیر شکریا ادا کوم چې په لزل دا سې دی یو انعقاد کو او مونږ ډیر خوشاله چې تاسو زموږ دی پسمنده علاقې ته را دیو جی دا ډیره پسمنده علاقې د خار علاقې او پسمنده پاتې بالکل جی بالکل دا د خار علاقې دا مونږ په خار کې اوسېګو د خار ټیکسونه ورکو هر یو شی مونږ د خار ورکو خو سہولت مونږ ته د کلم نه ملاويږي سہولت مونږ ته د کلم نه ملاويږي څنګه سہولت شاولنې خبره دار چې بجلی زمونږه د مسیزو د سوریزو او د زرخانې سره چولې ده ولې چولې ده دلته تاسو وګوري زه تاسو ته په چیلنج سره ویم که تاسو چاته کونډه پیدا کا په دې تمامي خوناباد کې نو زه به ویم چې واقعي یاره مونږ ما کونډو ولا سره چولې هم زمونږ رونه دي صحیح دسه نه وي پاغي باندې تنقید نه کو خو نه خار خار وی کله کله وی زه د هر یو شی ټیکس ورکوم باقی ده د خار مطابق ټیکس ورکوم سچ په خاري ټیکس دی د کلو ټیکس بیل دی د خار بیل دی صحیح خو بجلی زما مطلب دا چې په اوړي کې پیدا شي وی کنه چې درې ګنټې نه یو ګنټه وی صحیح دوه ګنټې نه یو ګنټه وی نو زه هغه مسیزو سلوزو سره چولې ما په بجلی کې صحیح بار بار مترکا او کام ته مونږ ویل چې بيدا زمونږه دا بلکې دا مخ کې نه نو دا یو سلور پنځه کال وشو چې مونږ پته نه بوګ جدار چا په سازش باندې مونږه د کلو سره واچولو صحیح بیل ور کوم هر څو کوم اخو خو کونډه دی او خو غی لازمي به دام داغي مجبوري ده شرط چې کونډه سیستم دلته به لازمي دا شی وي هتل ته غونښتا بل خبره دا ده چې دا تقریبا 40-50 سال نه اخون آباد آباد دي صحیح
تقریبا زما پیداش باندې زما 52 سال عمر دی او ما ته د 45 سال خبره ما ته یاد شنو دا خوناباد و صحیح چون هغه وخت د نوم بدلو شایل مسلم ټاونو اوس خوناباد د خدای علاقہ و د ژوند یو سو ضروری ضرورتونه دي یو اسکول تعلیم دا فاسته صحیح دویم صحت صحیح دا بنیادی ضروریات دی او زما په دی خوناباد اسکول الکه کې د سلورو کبرو اسکول د جینکو په خوناباد کې هایره دا سوري پرایمری سلور کمرې خو بیا پرایمری دی کنه پرایمری اسکول دی واغې کې زما په خیال 800 دی کا 1000 تعداد دی پښمار کې زه غلطی کوم معافي غواړم خو 800 دی کا 1000 تعداد دی او تاسو دا وچی دا دومره ماشومان به څنګه باغې کې سبق وای نه وای بس لار شي ماشومان ناس ټول ورځ ناس یې هغه مسته موي مې تاسو حاضر نه لایو یو دغه مونږ ورولې ګره یو زنانه ا وی رور زاسې څنګه واله ما سره 200 ورځ یاد تعداد دی چې زاسې حاضر واله ما خو زه به ټول ورځ کې له حاضر پوره کمنو بل سبق خو زیته نه شم خولې استادان سمره دي استادان زما خلې 15 دي کشپک دي 1000 ماشومان لا 15 استادان راځم دې بل خبره لمرازم هدل ته زمونږ د جینکو نه میډل سکول شته نه های سکول شته مهرباني دی وکړئ شي چې زمونږه خوناباد کې دی فورن په ایمرجنسي کې په ایمرجنسي په بنیاد باندې مونږ لري سکول منزور کی بار بار اوس د زمکه مسله ده به یو کوم سره خوش فندونه ډیر دي صحیح زمکه والی لګ فندونه خو نه دي زمکه والی سکول په جوړ کړي خپل دل تراشه زمونږه د الکان سکول بیري باغ پرایمری سکول دی اخوناباد پرایمری سکول دی 1100 تعداد دی په بیري باغ کې صحیح څومره 1100 تعداد دی او دې ته استادان څومره دي 12 څومره استادان دي 12 استادان دي نو تاسو ماته دا وځي دا 12 استادان به د 12 ماشومان ته څنګه خي بلکې بیسیکلی قانون دار چې د 25 نواله تر 40 پورې 40 پورې یو استاد ماشومان ته بهترین سبق ودلی شي اخیری 40 دی ګینه 25 30 35 دې نه زیات نشته لري زه تاسو اوسم خیمه په دې خوناباد کې مته خیمه په بیري باغ کې مته خیمه چې یو استاد سره 180 لکان دي 180 یو استاد سره بیري باغ سکول کې بیري باغ سکول کې بیا زرا زما ګورې زو سیګم په خار کې ټیکس ور کوم د خار هر یو شی د خار خو سہولت ما ته کوم نه ملاويږي صحیح دویمه خبره دار اوس د خانه زما په دې یو کونسل کې نشته بینک نشته دي دا ضروری دي کنه دا کوسی او دا وینې خو ټیک شو دویم دا دي چې مین بازار هم دي مونږ دا ویل کیږي اگر دا چرته کلی وینو التا مونږ وایو چې یار کلی ماحول له مین بازار دے غټ پندو تا لا دالار اور مړو پورې دالار تل دا د دې یو کونسل چې څومره دی دا کنه دا ګنګ نواله تر چرمن دفتر پورې دا غون بازار دی د دې یو کونسل چې ځان لکه مرکبه دا غون بازار دی بیا د مصرف ترین بازار مصرف تر بیا د خوناباد 1 2 3 دم بازار دی بیا غی کړه د نشه 5 4 هم بازار دی بیا خو رور به سره یو روډ راغلی دی ام بازار دی او بینک نشتا د خانه نشتا دغه نشتا د ډیسپنسری نشتا د الکانو های سیکنډری سکول مونږ ته پکار دی د الکانو یو وخت سره راشي تاسو وګورئ په دې خار کې ډېرې لکې د چری چلته های سیکنډری سکول دی دوه سکول نه دی مولا خو کم اس کم یو سکول پکار دی دغه سکول دی کافی غټ سکول دی جوړ نه دی صحیح سن 1979 کې جوړ دی هغه نه پسته بیا غنه دی جوړ دا چې جوړ شي درې چاته جوړ شي دي کې تقریبا 30-35 کمرې راځي درې چاته چې جوړ شي دي کې 30-35 کمرې راځي نو دا حال رڈی های سیکنډری کې دی شي صحیح خو سو وای مونږ بار بار لاړو بار بار لاړو زه بیا وېما ستاسو د مشرق ټي وي په وساتت سره چې بي دي خو نه باتم لګو ګوري صحیح دام د دې په خبر یو وسدا دام د دې په خبر خار یو وسدا داخله کوم د دې اوسو دین کې دي د دې حق دې سو حقوق دي دله دا ملوشي صحیح دا بنه دی کوک دی ملوشي بل یو خبر از اورما بار بار دا یو خبر اورما د دې بنګ پورا مزاحمت بکو ټول علاقہ چې دا علاقہ او ټول فور سره دي شاملې صحیح بل یو اسماني فلس پر روان دي شاملې یا ارباب عامر سره یا نوزاری خان په ټون نه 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 په ټون کې مونږ ټون ون کې ډاون ونی صدا دا ټون ونی صدا اوس دا یو سیګنل ما ورېدلې دي زه دې ټون ته زم راځم چې دا به راتلونکي الیکشن کې په ټون 4 کې وي نو دا دې ووري چې مونږ کې اضافه وشي نه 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 شي پنځه یو ټون ونی مونږ ټون ون نه نو باسي مونږ د خار سودونکو خلک یو د خار ټیکس ورکو د خار باشنده خلک مونږ د ټون 4 سره نه شاملې او دویم دا بالکل دا گنج گیټ سره ملحقه علاقہ دا بالکل نه شاملې نو کدا خدا نه خاصه دا غلطی دی وکا نو مونږ ورته پوره مزاحمت کو ټیکس
ٹھیک شو دے کاکا جی لور کے ایسر خبر وکو پروگرام کے د تانے پندو تانے ایس ایچ او عرفان خان تار کلے وایو عرفان صاحب ڈیرہ مننا تاسو بیزی شیڈول کے تاسو زانورا سول دے زیتا او انتظار کیو چے مونگ کم از کم ڈبلیو ایس ایس پی والا ہوم راجی دے زیتا گران کتن کو سنگا چے خلکو خبر جاری دی یہ اڑ کشان دمی طرف تزو دمی نہ واپس برازو عمدی خلکو نہ بدا خبر اور اوچ آیا دا گنج گیٹ نہ بالکل ملیکا دا علاقہ دا علاقے خلق دا وئی چے مونگ دمرا پسماندیو چے ویلیج کونسل با مونگ نخوی او دی ورتا نیبرہڈ زریغہ بسلور نیبرہڈ ورتا وی لکھے گی او دا خار علاقہ دا انتہائی مسائل سر مخ دے بریک طرف تزو واپس رازو خبر بجاری ساتو دمینہ پس یوزل بیا تا اس تو وایو ہر کلے موجود یو سی 26 اخون آباد کے مہم خبر اچ کم علاقے خلقو کو آئے کہ دا سکولوں نشتوالے ہائی سکول اگر پدے علاقہ کے نشتہ دے ڈسپینسریز پدے علاقہ کے نشتہ دے دے سرا سرا خلق نور ہم چکم بنیادی مسلو حوالے سرا دی خبریوں کے ڈاکانہ بینکس بالکل گنج دروازہ کرتا سو کرے گنج دروازے نہ باہر دا علاقہ پرتا دا خوبت قسمتی سرا ایشوز تے دی یو خبرہ دا ہم مشرانوں کو چے 1000 نزیات پا پرائمری سکول کے تعداد دے صرف سلور کمری دی استاذانو تعداد ہم سلور دے مون خبرہ پا ایجوکیشن ماننے کو مون خبرہ پا تعلیم ماننے کو چے تعلیم ٹول نہ مہم خبرہ دادا چے تعلیم وی با نو معاشرے با جوڑے گی او ایشو دادا دے زے کے چے سکول سو نشتہ ہے دا پی خبر چے کم یونین کونسل تا مونگزو التا مسئلہ دا مخ ترازی چے پرائمری سکول دے ہائی سکول نشتہ ہے اور بیا دا غزے معشومان بیا دا جنکو لپارا چے ہائی سکول نوی ظاہری خبر ہے پختنو معاشرہ دا معشومان لر زینو تم نہ پریدی او کاغی لر زینو تا لاڑم شنو آغا علاقے والا ہائی سکول والا ایڈمیشنز نہ ورکی ہم دا خبر کئی چې زمون یونین کونسل تعداد بے انتہا زیاد دے نو تاسو لکم زینہ مونگ ایڈمیشنز ورکو سروان دی آیا دے حوالے سر پلاننگز بس کی گئی میڈیا کار دا مشرق ٹیلی ویژن دا مشرق فورم صرف نشاندہی قبولی شو دین علاوہ عملی اقدامات دی آغا گورنمنٹ قبولی شی دے حوالے سر نور مشران ناستی ای سر بخبر طریقو جی کاکا دے علاقے مشر یہ ماشاء اللہ عمر مو تیر کو پد علاقہ کے خلق و خبر کئی دا بار خلق کیو راغلی تاسلا علاقے مسلون ہم خبر کے منگا پا علاقہ کے گیس نشتا دے دغا شانی مسئلے دی بیا گزتا تویا ما چے دا اشنا خد کارڈ مسئلہ منگا راشی منگا پا عذابی منگا تا تکلیپی دا غریبانان در بدر گرزی دے دیکھو یو خپل قانون وش جوڑ شوی ہو چے دا اٹتر او دا چورتر اشنا خد کارڈ دا چاس رئی نو آغا تا بیس تکلیپ نئی آغا با خپل زیاد زان نسی خپل اشنا خد کارڈ والی دا غد بیل مسئلہ شولا چے پاسپورٹ لور شو اشنا خد کارڈ راسی اشنا خد کارڈ تکیدو چھ منگ لا پاسپورٹ اگا وائی تا کم دے نہ راغلے لکہ زدہ گنج نہ راغلے ما زدہ کم دے نہ راغلے ما منگ نہ دات پوسو نہ کی گی منگ تا پاسپورٹ نہ ملا وی گی اگا انکوائری شاہد کارڈو نم بلاک تھی جی ڈیر بلاک جی ڈیر بلاک تا 74 خبرو کا ما دے پدے کاکشال 2 کے پروگرام کڑو جی آئے کہ شنواری مومند افریدی قبائل خلق پرات دی اور پخوان پرات دی دائی سر دا 67 و 66 شناتی کارڈو نا دی و داغی شناتی کارڈو نا مدک کشان بلاکو تا سو 74 خبر ہو 67 شناتی کارڈو نا داغی دی جوڑ دیو آغا ہم بلاک جی دو دا خو خاما خاد حکمت داری لپکار دی کرنا چلی دی سا غورو کی دا خو دی وطن خلق دی دا بل جانا خو ندی راغی دی منگا ورو را ٹکسو نا ورکو د بجلیم دغه شان زیات دی بلون را باندې دغه شان زیات شو د گیس بل را باندې دغه شان زیات شو د گیس نشته دی بیا کله زه ته وی ما چې د غاج مساله وا هغه دغه شان زیات ونه به یو په دوه کړل راته نو مونږ ایرانی چې دا عوام به څه کوي دا به کم ځای لزی نو په کار د حکومت لا چې مونږ دې خبرو مونږ لا غور وکي او مونږ دې تکلیفاتو نه دې مونږ مونږ ته اسانی کی او مونږ دا خلک تکلیفاتو کې نه مونږ دې خبرې ته ان شاء الله حاضر شوی صحیح شو مهرباني دې بل مرګره لور کې جی رور میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ز د دې علاقې باشنده ما د ما فدا محمد نوم دی خا او جی ما سره داسې د پولیس د طرف یو واقعي شو ز په زرګر آباد کې د 15-16 سالو نه د زرګری او کاروبار کوم اچھا مال جی یو 17-18 سالو مر کې یو الک رالو یو د غاړې نیکلس وروړو بلکې هغه زو داغي خاندان ز پیژنم چې په ما باندې زما کسٹمر دي زما گاکان دي صحیح
هغه سیستم ما به تور امانت ځان سره ایثار کو صحیح او دا غی کور والا ته ما اطلاع وکړه چې یره جی ستاسو د الک دا نیکلس مال روړې دی آیا راشي تاسو د خپل امانت یو سی هغې مور مال دوکان ته راله هغه سیز ما هغې ته حواله کړو چونکې هغه د هغوی ونښتو د هغې مور مال دو تین دن بعد واپس دوکان ته راوړلو بل ګاونډي رالو چې جی دا زمانه دی غلا کړې ده مثال خبره دا سیز زما دی هغه سیز چې کوم دی جی مونږ تاڼې ته یوړلو عمران الدین ایسوچو چې کوم دی هغه میرجان شاه تاسو خبره ده یکتوت تاڼې د یکتوت تاڼې جی یکتوت تاڼې زما روزګار بزرګر آباد زما جی روزګار بزرګر آباد چوک کې دی ټول علاقہ ما پیژني او دا غزه کنسن تاڼې یکتوت او جی هغه میرجان شاه او دود زده خبره کوم چې جی مونږ ته د پولیس د طرف نه دا مونږ سره یو غټ ظلم شوی پاغي کې جی بیا پتاڼې کې یو جرګو شو پاغي کې مفتی صاحب ناسو پاغي کې زما د بازار صدر جان محمد ناسو پاغي کې نور سپینګیری ناسو ایسی چو صاحب وویل چې تاسو دلته خپلو کې دا مدعیان رضا کې چې دوی په سره دا کېږي دا خبره ختمه کړي ما ته د بازار صدر وویلې چې یاره دوی په دې رضا کېږي چې دا سیز به مونږ دوی له نه ویلو صحیح ما دې چې د بازار صدر وی چې دا سیز تاسو له مونږ په 1,00,000 روپۍ ماتو دا د غل کور بلار شي دوی له به نه وی سیټ والی صحیح جی هغه خبره مونږ همداسې ختمه کړه ما ته جرګې والا وی چې بھائی 1,00,000 روپۍ ته مونږ لا اوس روړه صحیح ما جی 1,00,000 روپۍ پتاڼه کې برابر کړي جرګې له مې ورکړي د جرګې مشرانو مدعیانو له ورکړي چې بھائی دلته نه بلا شو تاسو له مونږ نوې سیټ والو صحیح هغه پیسې جی چې کومې ما جرګې له ورکړي صحیح دې ما یې جرګه گوا ده دې ما یې مفتی صاحب گوا دی هغه پیسې جی په ما باندې په سوشل میډیا مې شو شوې هغه سیټ چې کوم هغه الک روړو سوشل میډیا کې چا خور کو دا خبر دا جی عمران الدین سی چو سے ماتوی چې 20,000 روپۍ راګه کنه راګه 10,000 تا یو شان شاملو ما هغه جرګي خلک غوادي ما جی دی کی ایس پی سی ٹی لا درخواست ور کړې ده دې معنی انکوائری م روانه ده امتیاز خان بل جی دی علاقې باشنده هم کدی علاقې کی دی یو یو ماشوم دا مشران ټول غوادي ما منی د دې بندو تانه کی یو ای پی آر په دې 40 سالو کی دوی دی ثبوت کی بالکل زبر هغه سره یو شان دی غالم گلبار تانه کی دی پما مانی ثبوت کی بالکل جی زبد د کم چی دا ای پی آر کړ شوی پي کتو تانه کی ما مانی پزرګر آباد ایریا کی دس یو کس ګوت کی دی چیر جی خبره مخ تراغه بالکل او جی دا اعلی حکام ته زما دا اپیل دی آئی جی پی صاحب سی سی پی او صاحب او کم چی کم زمونږ اعلی او دے داران دی چې جی مونږ سره انصاف وشي عمران الدین صاحب چونکه دی وخت موجود هم مونږ سره نه دی حوالے سره ضرور هغه جواب هم ورکي چونکه تاسو برا خبره هم کمپلینټ هم کړه ایوم دے حوالے سره به ګوري ان شاء الله دی بل مرګره لور کې دی خبرو کی چی ډیر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نوران دی ز شعیب الرحمن ناظم این سی 74 یو سی 26 اخونابا سم تعلق ته جی او د ټول نوران جی ز د مشرق چینل چې کوم نه شکریا ادا کوم چې زمونږ د غږ چې کوم نه اقام بالا ته رسی ستاسو ډیره مننه خو زه ستاسو ټیم غواړم جی ټیم به مال را کوي سر زمونږ زمانه وړاندې زمام مشرانو خبر یو کی جی دا علاقه چې کوم دی د 1967-68 نه آباد ده جی او دې کې اوس پوری چې کوم زمونږ په یونین کونسل کې دوه سکولونه دي د سکولونو خبر هم زمونږ مشرانو کا زمونږ دوه سکولونه دي چې هغه کې سټاف چې کوم نه برابر نه زمونږ ټیچران چې کوم دي زمونږ د ټیچرانو کمې دي باقي پات زمونږ چې کوم دي جنکو سکول دی جی اخونابات چې آباد شوی دم دا یو سکول دی په سرفراز کاونه کې اوس پوری چې کوم دي زمونږ خويندې زمونږ میندې شیخ آباد ته او نشر آباد ته او ګلبهار ته تعلیم نزي پدی او جی او پرائمری دے ہائی اسکول نشتے دے ہائی اسکول زمون خوین دی چکم نے جی دے تعلیم نہ محروم شو جی زمون خوین دی مثال خبر ک پرائمری پورے کم تعلیم یو کو گو گنی اگے نہ اڑان دی چکم نے جی بس نور تعلیم نہ دی محروم شو نو ز تا سو تا چکم نے دا خواس کو مجی تا سو گو ری جی چپن کونسل کی دو سکول نہ دی چ یو پ بیرو باغ کی واقعہ دے یو پ خون آباد کی دے دا اڑان دی مخ کی دور کی چکم عوامی نشر پارٹی کڑیو اوس پوری پنځه کال یو شو پنځه کال تقریبا دویم کال دام روان نه جی او دا مونږ چغه وخو چې آیا زمونږ نه پاره چې کوم نه جن کوی سکول او شي نو ډیره بهتره وي دویمه خبره زمونږ ډیسپنسری دی جی ډیسپنسری زمونږ په یونین کونسل سره تاسو خبرو کا کوم خبره دا اوس زمونږ چې کوم ګورنمنت دی خبره تعلیم باندې ډیر زیات دی فوکس هم دی خبر هم د تعلیم حواله سره کوي نو دا موست امپورټنت خبره ده په خبر هر یونین کونسل ته ناظم صاحب زم کنه آئی عمدہ کا جڑا کئی چھ پرائم نشتہ ہے مڈل ہم نشتہ دے اور ہائی اسکول ہم نشتہ ہے اور کزمنگ خوین دے زمنگ لوریا نے دے زی کہ اگی پاتی شی
د تعلیم نه آی تھنک دا خو زمونږ په دوله غټه بدقسمتی ده زمونږ چې مونږ هغې له تعلیم غونتې یو بنیادی سہولت نه شو ورکولې نو مونږ آخر معاشره چرته روانه ده نو دغه خبره جی زمونږ خویندې د تعلیم نه محروم ده دنیا کم ځای ته ورسېده جی زمونږ خویندې که شیخ تاسو خبرو کوم جی لکه صحیح دی که یونین کونسلو کې دا مسئلې شته دی خو بیا خو دې یونین کونسلو کې چې کوم په شیخ آباد کې دی کوم په ګلبهار کې بیگم شاب الدین دی زمونږ خویندې چې لاړ شي هغه نالی جی هغې ته وایي چې تاسو خپل کوم کنسرت کوم سکول دی هغې ته تاسو شاب الدین باندې پوره خار پروت دی هغه وایي د خار خلکو له ورکو که د بهر خلکو له داخله ورکو بالکل نو تعلیم نه محرومه دی جی بل زمونږ خویندې چې کوم دی دونه لانګ سفر نشي کولی جی هغوی چې مثال دونه لنګ سفر کوي او د دونه مرغلونه تیریږي د پښتنو معاشرې نه تاسو واقف وي جی نو زمونږ خویندې میندې هغه تعلیم نه نشي تللی او نه زمونږ ټول چې کوم دی زمونږ علاقه ډېره پسمنده ده جی زمونږ دونه وس نه کېږي چې هغې له مونږ ترانسپورټ مونږ وکړو هغې له یا مونږ چې کوم دی سه متبادل یو داسې دغه وکړو یا هغه مونږ پرایویټ سکول کې کینو دونه دا زمونږ علاقه ډېره مونږ پسمنده علاقه ده جی دویمه خبره جی زمونږ ډسپینسری ده ملګرو ستاسو وړاندې که سر ډسپینسری زمونږ نشته دی زمونږ خویندې په خوناباد کې کله یو بیٹک تا کله بل بیٹک تا کم چې د پدې سلور وانو نه برهوټ کې نشته نشته جی آباد چشتي آباد 1 2 2 سلور وانو په یو کې نشته جی په یو کې نشته جی زمو سوال زما اسې ناظم صاحب یو ایم پی ایم منتخب شي ایم ان ایم منتخب شي اوس نه خو نه منتخبي 47 نه الیکشنز روان دي کومو ګورو لاست 35 ایئرز کې لګ نور زیات متحرک شو هر سړی اگر پدې علاقہ کې چې گنج نه بالکل بهر علاقہ ده دیسې کې چې دا سہولیات نشته زه خو به سوال کوم او بیا دا 15 کال د لاسټ ګورنمنت تیر کو زکه د عوامي نیشنل پارټۍ نه به سوال کوم کزه د پیپل پارټۍ نه سوال کوم کزه د نور جماعتونو چې کم دیزه نه منتخب شوی نه سوال کوم نو د لاسټ 5 ایئر دینم دا سوال کوم چې آیا دا بنیادی ضرورت تي دا که اوسه پورې نه دی مکمل شوه نو دا بدلون به کله راځي ستاسو کانفرنس کې دا خبر راولم جی تیر حکومت کې چې کوم دی شوکت یوسفزئی زمونږ ایم پی او هغه ټایم هغه د صحت منسٹر هم سر دا خبر مونږ آی تم وړاندې کړې ده جی خو لیکن هېڅ قسمه دې باندې چې کوم دی دغه نشته دی او په کرۍ باندې بیټکې نیسي جی کله په یو گلی کې او کله په بل گلی کې دا زمونږ خویندې در په در او خاورې په سر درې مسله سر زمونږ چې کوم دی خو دا گئی چې چېرته ټرشی کیر هسپتالونه وي هلته ضرورت نشته د ډسپینسری زنه دا نه پوهېږم چې په دې کې د دې لاجک څه دی ډسپینسری خو دا وي چې آئی کې فسٹ ایڈ ورکو لکھی چې داسې ضروریات وي چې ډاکټر لا فوري طور باندې راشي دې ځای نه چې ته ټرشی کیر هسپتال ته ځې نو ندیم صاحب څومره لاره به وي 4-5 کیلومیټر لاره به وي نو دا خو ضرورت نشته ټرشی کیر هسپتال به چې چېرته وي هلته به تاسو د ډسپینسری نه باندې جوړوي دا خو موسٹ امپارټنټ ضرورت دی چې یونین کونسل کې د ډسپینسری سہولت پکار دی بل مسئلے سر چکم دے منگ دا ڈبلیو ایس ایس پی دے سر دا ڈبلیو ایس ایس پی اوس چکم دے سر چکم خپل دا واٹ نہ راتلم کنا جی زما پا واٹ کے چکم دے پوائنٹ دے جی صحیح دا ٹول یونین کونسل پوائنٹ چک سمر گن دے جی اگر عزیز زما پا پوائنٹ کے لڑکئی تاسو جی دا کنٹینر دے لپروت چ آیا دا کنٹینر ڈک شی نو دا با پکار دے چ دا بای یو سی کنا سر کنٹینر ہم ڈک تے او ور سره چې څومره پوینټ دی ټول پوینټ ډک دی ما چې کوم متعلقه خپل دروغه ده چې هغه سره اوس خبرې وکړي هغه ما ته وایي چې دا زما د یونین کونسل دی نو دا به زه چرته وړم نو آیا ما ته هم یو خبره وکړي که نه چې زما علاقه ده زما ته د بل دغه نه زما ګندې ګندونه روړي او زما په پوینټ کې او زما د کنټینر هم ډک دی او پوینټ هم ډک دی او آیا روز چې کوم دی موږ د دې سره دغه مسلې وي بل چې په یونین کونسل کې څومره د ډبلیو ایس ایس پی د څومره دروغه څومره کټکولیان دي دا باید چې موږ ته پوره کړي چې څومره عمله ده نو صورتحال خو سر داسې دی چې مثال 100% کار خو چې کوم دی نه کیږي 100% چې کیږي نو دنیا به ختمې که نه جی خو لیکن داسې دی چې نکاسۍ حالات هم صحیح نه دی سر دلته خوا کې وړاندې ستاسو دلته یو گلۍ دی جی چې پرون هم دې ملګري موږ ته ګیله وکړه چې هغه گلۍ بالکل جی هغه اوبه دې کورونو ته ځي هغه اوبه داسې دي چې د نالې اوبه په سړ په کوڅه کې را روانې دي او په کورونو تم ځي دا دې الهداد پارک سره نږدې ده گلۍ ده جی دریم زمونږ سلورمه مسله چې کوم دی سر تاسو ته ما ویل ماله به ټایم راکوئ بالکل مختصر زمونږ حلقه چې کوم دی جی دا د ښار زړه دی ګلبهار او گنج گیٹ گنج دے تاسو سره دا یو کتو ته ریټ پته نه لګی چا دا خوناباد څنګه د میرانې مورکار مونږ سره کیږي که زما د تانی نوم راځي پندو که زما د فیډر نوم راځي پندو
کزما د ان او د پی کی کینډیډیټ راځي او زما د حلقہ وی نو سوکنو سره او لالا کلی سره او اورمنو سره چې په ان کی زو سیګم په خار کی ز بل ور کوم زما په علاقه کې نه کونډیشته ده ز ټیکس ور کوم او زما چې پی کی راشي نو غ پی کی 79 بازی خیل او اورمن او دغه سره کی نو زه بالا ته دا ستاسو په طرف نه دا یو دغه رسول غواړم چې برای مهرباني وکړي چې زما د یونین کونسل خونآباد چې کوم دی یا د پی کې 77 بالکل همدغه مهمه خبره چې تاسو کم از کم خپل د تحفظات ترو زموږ میډیم چې دی دا غی ته ورسوي یو دمه طرف ته ځو ګران کتونکو خلکو سره خبرې به جاری ساتو یو وډکو شان دمه تر ځو واپس راځو خلکو سره خبرې جاری ساتو پروگرام کی یوزل بیا تاسو ته وایو هر کله اخون آباد یونین کونسل 26 خلق موجود دي ټایم بنه ځای کو یو بل مشر مکسر موجود دي لالا څنګه چې خلکو خبرې وکي مسلو ښکار دی یونین کونسل ډیر زیات علاقې اوسیدونکو څه ویل غواړم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مونږ دا ټول نه حاول نږدې کې مایک حاول نمبر زمونږ د آشنا هدګار مسله ده تاسو ملاقاته زمانه دے بلاک جی زما د دی علاقې یو لس پنځل لس کور دی ټول کارټونه بلاک دی امنګ سرکار ته دی په یو درخواست ورکو چې دا کارټونه دی دو کلو کی امنګ سره یو مدد غوندي یو تاون غوندي کی لکه چې نادر له دوه لار شي کله وته وي ته د افغانستاني کله وته وي ته د باجوړی کله وته وي ته د مومندوی ته د پلانکی جنرال قبایل د افغانستان کړل قبایل ته لاړ شه د قبایل د ټولو شناختی کارټونه بلاک تي اوم دک یو میرنه سلوک د قبایل سره روان دی مشرق ټلویزیون په دې پروگرام کې چونګې مونږ راغل یونین کونسل 26 مسلو حوالے سره ما د کاکشال کې پروگرام وکړو د ټولو قبایل اوم دک شان حل لے دا د نادرا دې حوالے سره په صوبایي اسمبلی کې هم خبرې شوې دي ممبران رای شو چتای قراردادونه پاس کیږي متفقہ قرارداد راشي هم نیشنل اسمبلی کې هم دا خبرې کیږي او تر دې دمه پورې اغشناتی کارډونو مسله حل نشو الله دې کې چې دا مسله ستاسو حل شي بل خبردار چې زما د علاقې او زه د شپېتو کال زمونږ یو گاوند دی لکه مونږ سلور خاندان را روانو په گاوند کې صحیح اج کې ماډې نه مونږ دلته را بدل شو یو په 72 کې د 71 کې را مونږ بدل شو یو زمونږ دا گاوندیان دي ما سره دي تاجې نو مې نظر ګل نو مې دي د دوه کارټونه تقریبا دا یو کال شو دا ته کال غریبانان منډه وای صحیح او دا خلک د میراغه دي صحیح د مانسيري دي د منځيري دی او هغه واچول ته به ازبکو کې وته ازبکی دا د نادرا والا خلک دي دا د نادرا افسران دي دا چې لاشي ته ازبکی مونږ هم د دې خبرې هغه کو چې یو کس چې کم مشکوک وي آیله نه ورکړو خو چې کم تاسو تحقیقات خو کې کنه راشه ملاقاتونه کړې دا غيغه چې کم تاسو وي چې مونږ ټری ګورو پورا شجره ګورو شجره وګوره رشتہ دارانو وګوره بدقسمتی دا ده چې هغه انویسټیګیشن هم نه کوي زده دی علاقې کونسلر ما او زده دی خبرې زمواري اور کوم کدا زما گاونډیان سمر دی کنه مونږ سره د شپې ته دا ویاو کالو مونږ یو برابر یو یو بل مونږ پیژنو صحیح هغه غریبان منډه او ترلې منډه او ترلې خدا شناخت کارت مسله حل نشو دا هغه شناختی کارت بند دی نو بچي شناختی کارت نشي جوړې دي نه جوړيږي اچ نه جوړيږي هغه له داخله نه ملاويږي داخله نه ملاويږي هغه چرته اپلای نشي کوله دا راتلو ولا مستقبل سره تاسو لوبه کوي الله دو کی چې دا نادرا حواله سره خان صاحب سره وزیر اعظم زموږ چې کم دی سره ایکشن واخلي او دې طرف ته هم پاملرنه وکي د بل مشر لور کې ایسر خبرې کوو به مهرباني جی کاکا جی بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله رب العالمین ټول سړي مشورو را دې مشرانو دا خبرې وکړي چې هسپتال نشته زموږ د جنکو سکولونه نشته دې په شوې دا څلور والو دې علاقو کې دا په کار دي چې موږ لای عمران خان وکي صحیح او کوم مشران چې کوم دي زما بیا کال عمر دی یو مشرم کار دلته نه دی کړی او نه په علاقو کې کار کړی دی ټولو جبونه ډک کړي دي ټولو جبونه ډک کړي دي زما مخامخ دی خو وګوره یو لورنم زما شناخت کارت و 200 روپۍ راکا مال ته زه په تاو کوم ما غا لښتا یو مشرم دلته کار نه کړی او نه کړی دی او نه کوي ټول ټول جبونه ډکای دا ټول مسلمانان دي ورکه دي مشرانو لا قسم
غریب چې کم دی دا دلیل دی موږ د الله امداد غواړو د ټولو جبونه دا کړي زما مخامخ پیاش زما ده او باقي دا زه د یا کسو تارې والا دی سچو ته زما کلی دی چې د بجلو تارونه دي زنانه دي دا ټول دی خراب تراب کړل بله ورځ زما مسی رالوېدلی لاس مات دی زه هغې سچو ته درخواست کوم چې دا لاندې منډر منډر ویبر دا دا ګټو والا دی ټول بند کړي دا ټول د دې په پنجاب کې زه پنجاب ته ځم په پنجاب کې هغه ته ګوډیانې بنې ولې دا دا پاکستان نه دی ولې نه دی د ټولو ماشومان د سبق نه ایستلي دي کاکا جی خبره واوره ډي سي دفعه 144 نافذ کو چې سو ګډه ونه خرسې ګډه ونه لوزي بل رزمانه عمر کا شان خرسې دو عمر کا شان کار روانو د خو د حکومت خبره سوګ مانی نه او حکومت خپل فیصله ایمن کولې نه چی پیسې جب کیا چي په مدغه ولاړی داسن ولاړی ډوډۍ په خوري ار یو شی په خوري او منتری ورکای زمنګ ماشومان له سبق نه استلی زمنګ دا قبرونه ورشه ټول قبرونه ورانکل پیاش او یا کال از ما عمر ته ما د حکومت نه کتل کاکا کم ز قبر نور وان دی د چشتی آباد کې انده مشران ناشت ټول به نه تپوس وکړه چشتی آباد کې څه شوی دی لګ راته تفصیلا نو قبر نه باندې ګرځي زنانا بل او رضا ولې د تار کې اون ختله د زنه د زه پور خپوش کې زلا لا خیر یو زاري کول چې الله دا تبو برباد کې چې را ګډو والا پمنډه بیرې با چشتی آباد قبرستان روان کړل ها د ورشه دا اینده نه زمنګ ناظمان ناشتي دا ناشتي دی نو ها روان کړل چې روان کړل قبرستان ما شومانانو صحیح منډه په دې سی وای او منډه په وای د خلکو قبر نه روان کړل ٹھیک شو نه خیر څه په خبرې کوم صحیح ټول ولا کې هم دا لا د پاره کار کوي د ناظم صاحب ډیره شکریا ادا کوم د ارپانی سچو صاحب ډیره شکریا ادا کوم او لمبریک تاسو د ټي وي د چینل ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو د مسلمان د پښتون आवाज او شتول ول خلک استي عمران خان دا وای چې موږ د کی پی کی پولیس صحیح کړی دي او د کی پی کی پولیس ماشاءالله صحیح دي ډیر صحیح دي خو باج علاقو کې داسې خلک شته چې هغه غلط پیمي کوي زه هر هر یو کمیونټی کې ځسه خلک وی چې هغه خپل خلک هم وی او بد خلک هم وی زه د ارپان خان دا د ناشته چې ته زمنګ د تانې مشرې د علاقې مشرې ته به د یو غریب مظلوم आवाज وشته او الا بدل ته تل ډیپټی کې صحیح چې تانه یو غلط پېمی و شي کنه مطمئن یې ارپان نه دا علاقې تانې به به تلېږي باقی مرګرو د اسکول خبره وکړه بالکل زمنګ مشر ان شاء الله پام دې خبرو لګې دي داغه په سوچ باندې منګ رواني د عمران خان په سوچ منګ رواني او دا د اسکول خبره چې کوم د دم خسې کی بل دې مرګري چې کوم خبره وکړلې زه د شوګر د بلډ پريشر بيماري مدد او برا ته پرتی دي او بل ورځ زه تانې لته مال چا یو ګلاس وبم دې راکړې عرفان خان خبره ده ته رسیدلې ده خبره په خبره بس زما واستاغه کوټ نمبر شلو باقی خبره داسې ده چې زه دا قام چې کوم دی کنه کدا د اړې پالټي خلک دلته ناشتي نو زموږ مستقل خبره دار چې د ملک ته بچو او د سپینګیرو او د ملک د مسلمانۍ او د مدینه غونتي چې څنګه زموږ مشر ویلې دي کنه هغه لاره باندې د الله پاک زموږ د مسلمانان روان کړي او د ملک په الله مضبوط کړي صحیح نن سبا په ټوله دنیا کې عمران خان با د ټوله دنیا سربره جوړیږي د اسلامي ملکونو مهرباني وکړئ وروره چې تاسو ځینې خبرې ځانته د پارټۍ پاسې چې کومې خبرې وشولې هغه تاسو مونږ د ناس خلک مونږ ټول یو بل پیژنې چې دا د پلانې پارټۍ دی دا د پلانې پارټۍ ده زه مونږ ټول یو یو دا علاقې مسله خبر راشي لایک الله دې وکړي وزیر اعظم صاحب دې حواله سره کم از کم د صوبایي حکومتونو دومره مضبوط کیو بیا صوبایي حکومتونه هغه قانون سازیو کی چې لوکل ګورنمنت نظام دومره مضبوط شي چې زمونږ د سکولونو چې کم مسله مشران جړا کوي چې پرایمري سکولونه دي های سکولز نشته دي زمونږ چې کم ماشومان دي هغه پرایمري پورې سبق وي مخکې سبق نه چویلې نو الله دې کی چې خان صاحب یو دسې نظام جوړ کی چې کم واقعي د بدلون نظام وي دا هم خان صاحب سپورټ کو دیواله سره دبل مرګر لور کې چې اگر تاسو خبر یو سیکرټ راکې جی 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 بل پلیز دا ان شاء الله که ژوندو روانه ما اسلام آباد سره دا او زه داسې مختخ نږدې نږدې خبرې دي چې هغه په دین مونږ او تاسو ټول مسلمانانی چې کلمه زمونږ یو ده او کارونه پکې دوا او درې کوو
صحیح د الله بندگانو زه شریار افریدی روان ما ان شاء الله ځینې مسلې دي چې هغه به زه ټول قام تخکار کوم په خپل علاقې په خپل وین کول سل باندې په خپل په دې صبح سرحد کې نو باقی زما د سپیشل بیماری ما او ستاسو ډیر مننه چې تاسو په دې بیماری حالت کې تاسو راغې دبل مشر لور کې ایسر خبره لکو خیر دې دل اعظم دل اعظم له مخکې مشر له خبر کې خیر دے بسم اللہ الرحمن الرحیم جی یوت ہے جی زما جی دویم چکم زوانان دی جی جی مستقبل معماران ہم دی علاقے اسی دن کے یوت ہے سویل غواڑے با کم نظر گو رہے د علاقے مسلو تا پا کم نظر گو رہے د علاقت ترقی وکل کئی لگ مخبر کرور میں جی ماشاء اللہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلو خو ویلکم تاسو تا جی مشرق ٹی وی تا جی ڈیرہ مننا تراتلو جی مہربانی جی تاسو چې نن جی په کم چمن کې ناس یې دا چې کم تاسو دا کم ماحول کم لوکیشن ګوره جی دا که تاسو مخکې حکومتونو کې دا ځای کتلی وي جی دا به تاسو ته بالا تو زه گواهم ده شي دا به تاسو ته یو جنت ښکاره شي فرسٹ جی سیکنډ جی زمونږ مین چې کوم هغه زمونږ ټرانسفارمر وي جی 3530 سال پس زما په پی ٹی آئی گورنمنٹ کے زمین ٹرانسفارمر چینج ہوئی جی 200 کی وی مونږ ته 50 کی وی ٹرانسفارمر لگول اغم ریپیر صحیح او ټول خلق به کمیشن وستو پدې کې بناسو دا الهانه کې پارک نو پوزکی بیزان تا چولو چټیانی بیزان تا چولو او دو دو او درې درې ورځې بناستو ډېر به انتها خراب حالت نو زه ډېر مرګري د شوکت یوسف زی مخالفت کوي زه دا غا یو دا بالکل جی زه دا غا زاغه نه نه اطلاعات وزیر دې زاغه ته دعا کوم جی نه جی هغه کارونه کړی ووټر ایز ا ووټر یو ګیلا منتخب نمائنده نه کیدی د هر سړی کې دی شي د هر سړی کې دی شي خو زه هغه کار کړی دی جی زما ته صحیح دغه نشته مفادات دي نشته دویم دا دی چې د اسکولونو مسله ده تاسو کو وره د فیوچر کې سابقه حکومتونو یو بنیاد صحیح خې وې نو ان شاء الله را چسمره بچی دا ولاړ دی سوک به ډاکټر وې سوک به انجینیر وې سوک به سسټم وې زمون چکم ټیچرو د 94 د 95 خبره کومه هغه ته په بلیک بورډ باندې ما سبق خولو زمون چکم ټیچرو جی هغه دومره لکه مطلب دغه کوالیفایډ نو نظام خراب دی همدغه خبره کو چې نظام چې خراب وخت سر نه جی خبره بیا اگر نظام ټیکې دو کې هم ټایم لګي اوس نه دی جی وخت سر نه دا نظام را روان دی نو زمو خان صاحب الحمدلله یو شعور یو اویرنس دی کوم لور کړی دی جی لګیا دی ورکی جی دا دا د بچی بچی د مشر د بوډا د ځوان په دماغو کې دا خبرې کینی اسکولونو حواله سره تاسو چرته आवाज خپل پورته کړی چې دا زه خو جنکو سکول هاي سکول نشته دا چې کمی خبرې دیو کې د جنکو د دې بالکل سره دی حمایت کوم صحیح خپل پارٹی ولا دا دی حق ته دا د دې ریټ ته دا غلط خبره نه ده چې دا وشي زکه چې دا هغه سر ته دا ډیر تکلیف ته دویم دا دی ډیر زیات دویم دا دی چې لکه مخکې نه دا بنیادونه صحیح یک دل شوی دا نظام منوې دا تاسو ګورئ زموږ دا نوې ټویل موږ ته جوړ شوی دی زموږ ټولو نه غټه خبره زه په دې خپل حکومت افرین چې موږ ته مکمل پیپونه چینج شو سویرج موږ ته نوی پیپونه لګیدل چې دې کې ایچ آی وی ایچ بی او مطلب چې سمره دا پولیو دا سمره بیماریا نه دا دې کې براتلی بالکل دا نه مسلم ټاون ډیر افیکټډ وو تاسو علاقې بالکل بالکل کافی کار شو زهل سره تعلق لک ساته مې جنو پدې وجه باندې ما ته پته و چې دلته کم کم مطلب غند راتلو ا خلک دینه محفوظ شو جی اغه دغه شو کار پاتې دی نا خو جی دا 50 سال څنګه جتا سول دا 47 نه الیکشن دا روان دي دا 47 گنجي 25 سال کې نه ختميږي دا به ټیم غواړي او به داخله هغه خلک ټکول چې څوک بدمعاشان دي څوک څنګه دي تاسو ته معلوم ده دي دا مونږ چې په کم ماحول کې اوسېګو دا ټکول دا ډیر غټ زور غواړي اکثر خلک مافیا وي زمیم یو سوچ هم یو مافیا وي هغه سوچ خلاف جنگ کول چې دا کنه دا ټول نه غټ جهاد او دا دن نه یو انسان مونږ کې ناس ته جدا आवाज به مونږ چتو هر یو انسان کې دا ده خو الله دوی چې هغه انسان دیدار شي ان شاء الله دیدار شي ډیر خوندوره یو مرکز دی وخت ټول علاقې مشران ناس دي وړو شان د می طرف ته ځو واپس راځو خبر بجاري صاحب بریک نه بس یو ځل بیا تاسو ته وایو هر کله اخوناباد کې خلک ناز دي مین خبره مین ایشو باندې دي خبرې کوي لګیا دي اهم خبره چې کوم مخه دراغله ده د پرایمری سکول خوشته دي های سکول دې ځای کې نشته ډیسپنسری خبره مو کا نور مشران ناز ته ایسر خبره بجاري ساتو کاکا جی علاقې اوسیدون کې څه ویل وغاړ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه د مشرق ټی وی ډیر شکریا ادا کوم چې زمونږ د غریبۍ علاقې تپوسې وکړو اورال
ان شاء الله بیا برازو بیا بار بار بل قاضی صاحب زمنګ دا خبر او کړه د سکول او د ټویل دا لازمی ده دا بر علاقه وای او بل چې دل تبر او خې دم د غندونه پراتی دی دل تبر صحیح چې دا سرک بند شي نو پیاده سړی نه شي تیرې دل دا ټویل سر ټویل سر کارکردګی سره کارکردګی څنګه ده دا چې کوم ډبلیو ایس ایس پی کسان راضی صفای لپاره علاقہ سره صورتحال له غندو څخه کم دی جی هغه خپل کوشش کوي هر څه کوي خو کم دی موږ له زیات پکار دی هغه کم دی صحیح بل د دې ناظمان او مشران خبره وکړه نام خدای دا ډیر تکړه دی ټول تکړه دی خکار کوي موږ یو د سی ام ای د مشر صاحب سره راغله د ایتم پروګرام کې موږ ارکلې وایو اج ارشاد صاحب موږ سره ناز دی موږ کوشش وکړو چې مینیجر سره بددي راضی لګ خو فلحال اج ارشاد صاحب دغه نمائندگی کوي ناز دی اج ارشاد صاحب نه تاسو کو جی کاکا ناظمان چې کوم دی جی زمنګ ډیر خدمت کوي زمنګ ډیر دغه کوي نه د دې لاس کې لاس نشته رې څوک لاس نه ور کوي چې دې په کارو کې خدمت پیو کی کو نېشنل لې کو پی ټی ا والے دی کو پیپل والے دی عمر خطاب د چونی بټي په سکول کې 300,000 روپۍ د جمله لګولې دی اغه ډیره قربانی ورکړې ده د دې چمن خدمت کېږي د دې نوکران شته د کوڅو خدمت نشته د بر سرک خدمت نشته بر سرک کې جی وسمو بر روان دي د سقاويسه دا نالۍ راو پړسيږي او بر روان دي ٹھیک او بچ دې مشرانو کوم خبرې وکړلې دا ټول هم دغه خبرې دي نور ٹھیک شو ورکې دې زمان مرور لا جی لګواز بسم الله الرحمن الرحیم زه دا 75 یونین کونسل دا ناظم ما اجی رفیق 75 او اجی رفیق می نوم دی جی منګ دلتا پہلا چشتی آباد قاضی آباد دا نه جی اخوناباد اخوناباد 1 2 اخوناباد 2 جی اخوناباد 2 زه دا خبر کوم جی پہلا خو زمنګ د دلتا د دې علاقې دا سونه علاقې چې دا کنه دلتا ټول مشران کشران د ما ټول رونه ولاړلی د ګیس مسله دا جی د ګیس مسله دا او بالکل ک دلته دا سونه ولاړلی کدی کر ګیسی کنه نو دای به ټول وای د دې علاقې خلک ګرځي مطلب دا سکولونه دا سکولونه او دا دغه مونږ ډیر خلکو ته ویلی دي دا 15 کالم تیر شو پسې دا 2 کالم تیر شو دا چې غوري دلته ډیر خلک مونږ تنقید په چا باندې نه کوو لکه تنقید خبرم نشته ټول یو ځای ولرانه شته یو ځای ناس یو د هر پارت سره تعلق مو ده مین خبره زموږ دراغونډه ده چې مسلې بګو ته کواله چا ما جی او دلته مطلب دا خلک دونه پریشان دي دونه زنانه څار وختي پاسي کی سار کی مطلب دا چې ګیس را پریدي د شپې نو شپې څوک په ګیس باندې سکی مطلب دا چې څار وختي خلک روټیم پخی کی مداسې زنانه تکلیف هم ورته اوس مطلب دا چې 7 بجې 6 بجې شي بل هغه ګیس لاړ شي مونږ دار یعنی چې صرف دا یو علاقہ سرپراست قانون نه اخوناباد پنج او سرپراست قانون نه دي کې څه مسله ده د دې ګیس ورشه بر د ما په علاقہ کې وګوره خو درس کې ګیس چلیږي لګیا دي صحیح خو مطلب دا ایس پریشانی چاته نشته صرف دا نه دا کورونه دي دا پلان باندې دا شاته لکه مونږ ته دا غټ مسایل دي ګیس په پونه په تبدیل شوې دي په تبدیلیږي لګیا دي جی تبدیلیږي په لای سه ما زمما لاس پروګرام شو په لای سه زمما لاس پروګرام شو ازرخانی 2 کې کم غړی کمردین کې حاجی فضل الهی صاحب راغلو ستاسو منتخب ایم پی دا خبرو کا چې 82 نه په پونه وي اوس ما تقریبا زیات په پونه ما بدل کړی دي بدل شوې دي دځه کې دلته اوس دا اوس را روان دي دا په خوريږي لګیا دي نو دیتہ دا دغه ور کړو چې مطلب دا دلته زموږ د ډیسټریک ناظم ناس دی دا زه پاغ ورځ معنی د دغه ګیس والا راوصل زمور سره ومه ولانو د ویل یار دا ګیس د کم ځای نه کمیږي به لاړه حالت هغه ځای کې چوکته به د دینه مخ کې ګیس رالو پاغ یو ورځ چې وکنه نو ګیس چلی دلو دوه ورځې کو یو ورځ ګیس چلی دلو بیا یې سمنو مو خدا ویو چې د قومي سملی د صوبای سملی ممبران چې دي کنه نو ان شاء الله د پی ټی ای والا بم نه کتلی چې دل تراغلی د خار چې کم ان 31 اج شوکت دا اورډر متحرک دیس تاسو ایم ان ای سرابطه کې دیس تاسو اربابا میرا یو جی بالکل مونږ لیدل هم نه د پستر ګو دا ګینې دا قوم ولړل چې کله الیکشن غټل شوی دی کنه نو چن کسانو لراځي ان شاء الله اوري به ان شاء الله راځي پتا لکه دا غیب مونږ دا دغه نه کو نه د صوبای سملی ممبر مونږ ولیدل چې یاره دلته دا غلې کې دا دی وی کنه چې یاره مونږ داسې کو مونږ په دې معنی خوشاله یو
زه نور پالټینو والا ټول غلو و دا ډیر مسلمانان خلق دی او ډیر دغه خلک بل د ما دلته جنازګاه ده په دغه کې شوکت سبزی شروع کړی ده دو پانډه پی لګیا دی دغه شو مطلب خراب شو دغه اس قسم له دغه ونه شولا صحیح اغه لار تاسو ته د مشرق په دغه معنی واسطه معنی مطلب تاسو لګبر او خيږي او هغه وګوري چې دغه څه حالات دي حالي هغه ډانچا ګینې خصمه دمه ډانچا وا د جنازګاه او دلته د مشران ویلې چیرې دا د پی ټی حکومت د منګم ویلې د پی ټی حکومت د منګم په خوشاله دا نه چې خپو پی صحیح امن او امان صورتحال حواله سره سو خبر کول غواړي امن او امان صورتحال پلیز د مرګر لور کا دل ور کا دل ور کا جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما ټول مشرانو او کشرانو تاسو ټول ته السلام علیکم وعلیکم السلام سلام نه باز د مشرق نیوز ډیر شکریا ادا کوم چې دا دلته زمونږ دی پسماندہ علاقې او زمونږ دی غریب علاقې تراغل او زه دې ډیر شکریا د کوم د دې د ټول ټیم پوره شکریا ادا کوم الله دې دې لاجر ورکی مهرباني خاجي زه په یو دوه موضوع باندې مختصر خبره کوم یو موضوع خو جناب دا چې دا صحت کارت دا دلته چې کم دی هغه چاته نه دی دغه شوی چې کم د دې حقدار دی کم بیماری کم دغه هغه ته دا شیز نه دی ملو شوی دا به هغه چاته ملو شوی چې کم چې چاته یو ضرورت نه یو خو د ټولو نه یو خو د ټولو نه ضروری دا زمونږ صاحب دغه دی دویمه موضوع صاحب زمونږ دا ده خاجي دویمه صاحب دویمه موضوع زمونږ دا ده چې پرونه راسیدل ته د سټریټ لایټ دی کټ کې تور تم تورې تیارې دي چې ورته دا ولې ګوره کله چاپکور کې مطلب بیمار شي یا چاپکور کې تکلیف وشي یا چاپکور کې دغه وشي د دې پیسې بوس مطلب اول مونږ یو دادي کمزوري یو کچرتر د شپې روزو چرته مېړې کې پریوز دغه ته پریوز د دې پیسې تورتم تورې تیارې دي او دا تاسو ته زمونږ خواسته تاسو ته زمونږ سوال دي زمونږ د مشران زمونږ پالټو والا ټول ناس دي او دې ته دغه چې دې باندې دغه کې الله دې تاسو لا جر دې السلام علیکم ا تاسو راځم دینه پس تاسو خبرې بسم الله الرحمن الرحیم زادہ مشرق ٹی وی او د ټولو عوامند نمائندگانو ډیره شکریا ادا کوم چې دا پروګرام نشر کو جی مسائل خو مونږه ویو خو څوک به عمل درعمل نه کوي ساسه ډیره شکریا زادہ نمبر 75 می تعلق ده شیخ الساتی می نامره جن کوثر نمبر 75 می جی سر مونږه د اخون آباد 5 دون یو انتها مسله ده چې د اوبو مسله ده جی چې صفه اوبو نشته اوبو جی صفه خو بالکل نشته اوبو کې پونه تاسو وکاته جی مونږه دا ډیسټریکټ ناظم صاحب هم ناشته دغه نظر کې مونږ هم راويستل جلان دی په پیپونه په نالو کې پراته دي او په بالکل ګندس کله کیږي نو دوی سره په پولیو خاتمه څنګه وشي ډبلیو سی پی ته به کوم درخواست کړی دي تاسو وګورئ دلته ډبلیو سی پی کسان مناست دي دا غي نه مندم موږ سره تللی دي او د دې چې کوم دا ګندنه اله چې کمی دي د دې صفای بالکل نشته راځي د دې ټو بیل نه والي تاسو د خلابات پنځه پورې کله چې معمولی باران وشي کم ځای پورې د دې ټو بیل نه والي دا ګند ټو بیل دا کم چې سورج چي دي د دې نه خلابات پنځه پورې دا مکمل لاله ډګه پراته دي او بالکل صفای نګيږي دا ډرین مکمل بندي معمولی باران چې وشي سر نو بالکل کورونو ته وبزي او ګنډي کپر پاتې دي روزو ما دا درخواست دي تاسو چې د دې مسلې دي حل شي ټیک شو او دا سویګس مسلې چې سر ډیره زیاته احمد دي مرګرو ویل بالکل کاک اچھا به دینه پس پخ جی کاک پلیز زدا مشرق ٹی وی ډیره شکریا دا کوم چې دل ترالو دا پروګرام جوړ کو او ډیره میرا بانی ستاسو زما ته په دې دماغو کې ډیره غټه مسله ده جی مسله دا ده چې په دې د دې ټول خار دا خونه اخون بابا دیره ټولو نه زیاته قبضه کیږي غیر چا پیرا لګیا دا کورونا ورن نه وځي میرا بانی حکم الله بالکل د دې پوسټ په ذریعہ باندې دا هغه وکي اقدام دیوالی او د دې ټول د دې دا حوالی سره د ټول لاکه دا خبره کوم اخون آباد وره زما خبره وره دې حوالی سره دا شپړل سوا کینال ډیر غټ قبرستانو څومره پات شو خبري 200 کینال دا ټوله قبضه شو قبضه مافیا حکومت خبر ده قبضه مافیا څوک ده خبره نه کوي د خار ستا بادي سمره ده ستا قبرستان کې ځای نشته ده دا چې سمره خلک مشران دي کنه مونږ ټول مړکی کو زوبم ده قبرستان کې قبرونه د پاسه کورونه جوړ دي دغه خبره ده دا ما ډي سي پېښور ته دا خبره او دا زما استاد دی یو دا د ټولو आवाज ده ما ډي سي پېښور ته لاوي زه خبر نه يم ده کیسه نه اوي زبده غټ اپریشن وکوم محکمہ اوقاف وی
چې ما سره صرف ټوکړه نمبر 4 دی بیری باغ والا باقی ما سره نشته ټاون 1 ناظم استاد زید ندیم وای وځه دا زما اختیار کې نشته دا اوقاف سره دی اوقاف وای ما سره نشته ډی سی وای ز اپریشن وکوم دو کال زما دا پروگرام شوی دو کال دا تیر شو تر دې د پورې هغه اپریشن ونه شو دا خوناباد قبرستان اخوناباد سره دا رحمان بابا قبرستان ټول قبضه مافیا پروت دی او ټول غټ قبضه مافیا دا ګورنمنت پخپله دی سکولونه پہ جوړ دی روډونه پہ جوړ دی ټیوبویل پہ جوړ دی دا ټول غټ دا ندیم عثمان خیل زما ما خپل پروگرام کې ندیم عثمان خیل ته مل چې تراشه د پخپل مجبوریانه دی هغه پروگرام کې دی ګډون ونه کو لیکن ایشو دا چټول نه غټه مسله دا قبضه مافیا دا او زمون مونږ صرف نشاندهی قبول شو مونږ دا حل کولی نشو دیم نشو کولی متعلقه محکمې ناکاره دي نکمه دي هغه کار نشي کولی پلیز بس دا مهرباني یو دا مهرباني چې دا خو د ټولو تاسو ته ما مخکې کا او د دې د خامخا په دې باندې د دې د تپوس شي د دې ځمکې دا ولې ځای کیږي دا ولې قبضه کیږي او په مختلف علاقو مختلف ادوارو کې باقاعده طور باندې چې کم منتخب خلکو هغه په دې کې انوالومنت دی کاکا ډیره مننه زه یو بریک د دمې طرف ته ځو دمې طرف واپس راځو تاسو له خبرې یو خبره بنده خبرې روانې دي وړوکه شان دمه خلو دمې نه واپس راځو خلکو سره خبرې به جاری ساتو گران کتن کو یو زری بیا تاسو ته پروگرام کې ویو هر کله خبرې ترې روانې دي مختلف ایشوز مخه تراله اخوناباد هغه یونین کونسل لې چې هغه مون خبرو کو نه د پیښور ټول غټ قبرستان رحمان بابا قبرستان او اخوناباد بابا قبرستان دا دوه هم دې علاقې کې پرته دي خلکو خبرو کا د قبضې حواله سره قبرستان ختم دی وزیر اعلی پرویز خټک پخوانی چې کوم وزیر اعلی هغه دا پرامیس کړو چې 500 کینال زمکه به ورکوم خدای خبر چې هغه 500 کینال پیښور خلکو ته بکل نصیب کیږي تر دې دمه پورې پیښور کې قبرستان نشته دی ایشوز دا دی چې قبرستانونو کې اوس زیم پاتې نه دی او چې کم گورکند دی هغه صورتحال دای چې لاړ شي تاسو نه پیسې هم والی او مکه یو قبر وکړي چې پکې آلریډي مړې پروت یو مغه کې ستاسو مړې هم خښ کی زی نشته دی آبادی دیرش لک ته پیښور آبادی دا چې قبرستان نشته دی کم لیول پلاننګ دی دې حوالے سره خبرې اعلی چارواکو سره شوې دي خدای دې وکړي چې دادا حل روزي موږ مل مشر دی سره خبرې کو کاکا مختصرا خپل خبرو کې ها بل خبر دا د زمونږه چې موږ په 73 کې د غزې لرالو او د بټو په زمانه کې موږ له دا مالا الاټ شو صحیح دا کورونا موږ له الاټ شو دا سرپراز مجسریټ په نگرانۍ کې دلته نقشه واچول شو دا زیونه موږ جوړ کو هغه ټیم او دې کې زمونږ ماشومان هم مړه شو یعنی ډېر پاسمنده زه چا په 100 روپۍ مرلم ناغستو اوس پورې د دې موږ له انتقال یا مالکانو حقوق ولې نه ملاویږي دا څه وجه ده صحیح شو د ناظم صاحب لور کې ناظم صاحب پلیز مختصرا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمخ کې خو زه د مشرق چینل او د علاقې د عوامو ډېر مشکور یم شاټ نو شټ باندې دلته رالو او د علاقې چې کومې مسالې د هایلایټ کړې زه چونکې زما تعلق اخوناباد سره دی زه نائب ناظمی محمد حسین مینم دی خو زه به ایز اے ووټر ایز اے پاکستانی سیټیزن وزه یو څو خبرې وکم پلیز تیر 15 کاله ټینیور زمونږ خپل پی ټی آی ګورنمنټ سره زما تعلق دی غوی تیر کو داسې خلکو کریټیسیزم هم کوم مثبت تنقید برای اسلامي وکړه او سم مسالې اوسم شته ډېری مسالې دي پهل به زه یو څو کارونه بیان کوم چې تیر حکومت 15 کاله اول خو بزه تاسو ته د تیر حکومت چې 15 کاله تیر کړ 200 کړ سې ونه کړ پاره کې سم مسلې حل شوې سو سم ډېری پاتې دي بالکل هغه کې د اوبو حواله سره زه پزې زمنګ په دې صبح کې بلکې په پېښور کې مخ کې بادا اوس باندې په پونو زنګ به وکړو چنجي به روانو هغه زه پزې تقریبا چینج کړل شو اوسم ځینې ځینې کې مسلې شته ما تاسو ویل زبې نیوټرل خبره کومه کافی چینج شوی دي نه علاوه ډبلیو سی سپی صفایي حواله سره زمونږه کافی حدا پوری مسلې حل دي خو سم ډېر شر ډرینز حواله سره مین صفایي نه کیږي چې مین کم ځای نه دي پوینټس زمونږ ناظم سے بیان کړو هغه ته مسلې شته چونکی تیر ګورنمنت سره صرف نادرانه وجي چې کم پاسپورت ایشوز هغه سره نو صبحی مسلې تقریبا زمونږ حل دي جی واپډم نو واپډم سره نو فضل الله صاحب خو په ګریډ سټیشنو باندې تلو ما راسته کوشنو کوم مې که اوس بکل زه
جواب ورسره نو بالکل هغه تاسو لا کیدې شي دې جواب درکړي جی نو زدا ویل جی چې صبح زمنګ سمره مسلې وي د بو حواله سره د ناظم شپ سره زمنګ ډیسټریکټ ممبر شپ سره زمنګ مشران ناستي هغه تقریبا موږ هوا حل کړی دي زمنګ چې کمی په کافی شیزونو کې به اختیار هم دي جی جی بالکل د سکول حواله سره کتا سو ګور زمنګ په پرایمری سکولونو کې سر چې سات ټیچرز اوس پکې 17 18 دي اوس نور هم ضرورت شته شته او ډیر ضرورت شته دې باندې پروګرام دی تقریبا ضرورت شته اویر دا پروګرام اویر نه سیراجی سر منګه په دې حد کې تلو سر ما د سی ایم سیف سره خپل دغه کړي اپلیکیشن می ور کړي پر اوس خټک سیف لخوا غ په دې باندې سیکشن نه دی غسته ناظم سیف ناشته اتیب خان زمنګ منسٹرو د ایجوکیشن هغه با کې د منګ راوسته دی باقی دې موږ ته اناونسمنت کړی کا عاطف خان زما आवाज اوري نو هغه زمنګ وادي سره وفا ونه کړی شو وعده کړو د څه وعده موږ سره کړی وا شوکت یوسف زی په کډیری حالي زلي کړی وي خو چونګي وعده سره کړو عاطف خان د سکول وعده موږ سره کړی وای هاي سکول به جوړو ها سکول به جوړو شوکت یوسف زی په کډیری دا به کوشن زته کوم ها جی شوکت یوسف زی په کډیری انټرسټ ډیر زیات سترګل یو چونګي عاطف خان په دې کې انټرسټ نو موږ سره وعده یو کړو وعده وفا نه کړا او زه د دې فورم په حواله سره عاطف خان نه دا کوېشن کوم ایجوکیشن کې ها او جی دین علاوه سر چې زمنګ کم د وبو مسلې وي د ډیسپنسری زمنګ غټه مسله ده سر په دې ځای کې نشته لري موږ سی ایم سیب تبا کې دا وینا کړی سم مسلې ما ویل حل شي وي دي چونکی جنازګاه موږ جوړ کړی زه په دې ټوب ویل دي دا پارک د مخ کې ډیر انو سر نو مسلې شته دین علاوه سر زمنګ چې کم غټه مسله ده علاقې شو دي زمنګ په سټی کې وسو موږ بیل چې کم دی د سټی پې کو زمنګ دا ټول خلک د سټی خلک دي او موږ له دوی جی بجلی د دغه راکې دا چکم نوا علاقې کمرشل به دغه راکې د کلو بجلی راکې نو لوډ شیډنګ ډیر زیات کیږي چونکی زمو خپل حکومت راغلی غوښتنې زمو او جی دغه علاقې کیږي دین علاوه سر زمونږ یو بل پرابلم دی زمونږ چکم د بجلی فیډر دی سټی بیل ورک او فیډر زمونږ د ازرخانې دی نو موږ حکم بولا بالا ته دا وای چې زمونږ فیډر شیخ آباد ته واړی ګل بهار یا دی ایریا سره زمونږ فیډر دغه کینو ډیره زمنګ مسله به حل شي سر یو زمنګ د بل چکما اهم مسله ده سر د زمنګ ډیسپنسری وا د پیډر وا او پولیس کې الحمدلله ریفارمز راغلي دي خشي وی گزاره کوي تانه سټریټ لایټس دي سر دوی دا کیبل لګي د تانه د چکا متعلقه تانه د داغي طرف نه او دویم داده چې امن و امان صورتحال نه خوشاله کنه امن و امان صورتحال نه کافي حدا پوری مون خوشاله مطمئن او کافي حدا پوری بهتر دي امن و امان صورتحال او جی ګډ نه دی بیټر دی بلکې اچھا چرته چې زم نو علاقې سچو حواله سره خلکو خو زبردست خبرې کوي خو عرفان دویم پروگرام دی چې ډیر زیات په تنقید نه کیږي او سر یو خبره کوم امن او امان سره حواله سره چې کوم مسلې دي زیات تر د یو کتو تانی نه مسلې د غکیږي او هغه تران کې اکثر خلک چې کوم د پولیس حواله سره کمپلینټس کوي یا کتو نو الحمدلله تبديل کو اوس بل عمران الدین صاحب یره سر بس چې را تان تبديل شي صحیح زه راشد سره خبرې کوم راشد لور کې راشد خان تاسو والد صاحب هم لیک خان یو معزز د دې ځای مشر وو هغه ډیر زیات په دې مسایلو حواله سره به گفتگو کولو علاقې مسلو نه تاسو خبري یې سویل غواړم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اصل کې جی زمونږه والد صاحب چې کوم وو هغه ټیم کې نه جی جنازي مې دور وو نه د کونسلرې دور وو هغه ټیم کې مالداري سیستم وو مجسټریټ سه بو مالدار ته به هر څه په والا کول چې د تاسو علاقه د تاسو کمزوري نه د خلکو کمزوري نه دي هغه حل کوي زمونږ د مشر د ادیرې د یو قبضې بارے کې خبر او کړل دا دې بارے کې بځد سره راشه مجي جی په ادیرې کې قبضه چې کم یو کس کوي دی باکې دا غوې نوم وانه غسته دا قبضې چې کم دي جی دا چې کم کس کې سو خبر کوي ول زو سو خبر کوم چې راځه دا غنوم والم چې راځه سو قبضه کوي نو مې پرېګره تاسو کوی نو دا زمونږ اول زمونږ والد صاحب چې وفات شو نو ما خدای شته چې زما د کور نډر فاصله کې دغه لاغي قبرستان د رحمان بابا په حدود کې مونږه هغه دفن کړي خط خخم کړي هغه چې بزلاله مجي نو ما دې چې کم دا قبر کنو چې دې ته ما سل 200 روپۍ د دې لپاره ورکه چې هغه زمونږ سیمنٹ لګيږي به قبر جوړولو باندې زما دا کیږي زما هغه کیږي اغه ما دې سره وکړه دې سره ما په ټوکو کې خبر ده چې وکړه چیرې دا زه که زه سبا وفات شوم نو ما دې رونو ته دا خواس وکړه چې ما دلته دفن کړي زما خپل برین ټیومر دی دا سر زما دې دغه چې کم دی د دې کاکا ما ته سوره دې بس رنګو کو چې راځه دلته یو نوجوان وفات شوی دی او هغه ستا غزې منی قبر جوړول غواړي ملکا کا الله دې ما ژوندې لري دل زه ورکی دا قبرستان د چا د پلار جاگیر نه دی دا د چا د سینه چې مطلب زما د دوټ خور نصیب کیږي که زما نه نصیب کیږي زه په بم کې خدای نه خاص سبا والو زما بیماری به زما نه
پاتی وی زب وفات شم چې دا چا حق جوړیږي کم غریب د کم زین راضی دل تاسو زی ور گئی بل خبر جی د سکولونو بارک دا سراغ جی قبضہ مافیا مطلب خسر گرم دی دیو خسر گرم دی جی خسر گرم دی اور سړی پیجنی نه خو بسم دغه وجه ماده ذاتی تاسو قبرستان دی دا چا سر راضی او کاف سر راضی تقریبا دا بدمنګ ڈسٹرکٹ ممبر سره او کاف او کاف خو مکمل طور باندې د سه ځان خاموش کړل لکه ندیم صاحب تاسو ګورنمنټ دی او وفاقی محکمہ دا کم از کم دے حوالے سرا لکه صدا زویل وړم چې هغه ما ته یو ودنا غوند انسان دا غدا رین کول شي جره ستا زې باندې لګیا دا قبر جوړي نو دل د څنګه قبضه وشي دل د ما والد صاحب خخ شو سبا د ما مور کوي خدای نه خواسته هغه وفات شي ما غ خخ کړ ما ته جال لا تاو کو ما ته جال لا تاو کو دا زما جی یو مر لکه د ما حدود شو دغه شان قبضه کیږي جی بس دا زمونږ د مشرانو قبرونه دي دا زمونږ د مشرانو قبرونه دي بدغه د زمونږ مشران خخيږي بل څوک بنه خخيږي نه دا غلط سیستم دی چې ما د خپل ځینا په یو کیلومتر کې زپاسله کې خپل والد صاحب خخومه نو ارسو خخولې شي خار کې همدغه کیسه روان ده راجو خان خار کې همدغه دی چې فیملی یو ممبر یو ځای کې خخ دی او بل ممبر چې دی هغه 3 کیلومتر په فاصله باندې خخ دی خو بدقسمتي مونږ د قبضه مافیا خود دی حواله سره دا جڑا کو چې په قبرستان د پاسه کور جوړ دی جی جی کورونه جوړي همدغه سي جی همدغه سي ورسره نن قبرونه جوړ شو سار لږ کم دی ورسره لږ حد نور پالتو کی د دې جال لږ مقدار زیات کی چیرې دا دما د نور مړو د پاره لکه دا دي سرداس احساس نشته ما کوم خبر مخ کې وکړه چې زما د مرم څنګه زما و مرګ څنګه راځي زما یا په قبر کې خښما زما به نصیب شي نو دا خبر مې کوله جی او بل د سکول باره کې خبره کول غواړم جی زمونږ په سرپرست کالونه کې یو پرایمری سکول دی جی ز زما د پرنټینګ شوبې سره تعلق دی ما په اخبار کې کار کړی دی ما پرنټینګ ماشين مې نه مجي ما د ډیر مجبورۍ نه زما خپل فیلډ د پرنټینګ کار فیلډ دی جی د ډیر مجبورۍ نه مال والد صاحب دغه په خپل بیټک کې ورکوټ شنجل سٹور چالو کړ چې بچیا کستا نوی به ما ډاکټر صاحب مکمل د پرنټینګ کار بنګ ما دا غین پس بیا کال یو نیم بیا په پټو کړ بیا چې زما ممتاز صاحب لاړم ممتاز صاحب د مولي هغه مات وچ بچیا ته دا شوبه فری ده دس یو کار روان کړه ستاپ کې ټینشن هم نه ستاپ کې مسائل حلقیږي چې ستا مزدوری مې په دغه سکولونو کې جی مسیانې باقاعده سموسې خرڅوي امچورې خرڅوي دا په زول چې کوم سیزونه دي دا تړ کوالټي جی ما په دکان باندې 15 شپږ لګ روپۍ باندې کړې که ما د دکان نه چا یو کاپي واغسته او دې سکول ته لاړه لاولې دا څوکیدار رانیسي چې دا ورکه دا کاغذ شین دی سپین کاغذ نه دی راشه میس په دل درکی راشه زه په دل درکم نو زما په دې شمه بالا او کام سره لکشن دغه دغه چې زین اللہ صافی صاحب دا مائک والے نو نو تاسو ماشاء اللہ الیکشن مو اوگٹل مبارک مشا جی تاسو ٹاؤن ممبر منتخب شو ہے علاقے خلق کو پتا سو اعتماد کو اور فریش فریش تاسو ٹاؤن ممبر ندیم کو بیان یو سلور کار برابر دی داغ اس پتہ لگی راتلو والا وقت تقریباً 6-7 میاشت پس یا کی دیشی چی الیکشن راشی ولدیاتی سبل غواړی علاقے نو اس منتخب شوی ووٹ مو غستے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ټولو نمخ کې خوزه تاسو ته حاضرینو ته او ناظرینو ته السلام علیکم وعلیکم السلام او د مشرق ټی وی ډیر مشکور یم چې زموږ د غریبی علاقې ته رالل او یو نوې غونډه کار دا وکړو چې زموږ د علاقې کې یو خدا سرفراز کالونی ده د سرک نه لګه ټیټه ده یو زموږ هغه غاړه ہے در کالونی ده د سرک نه لګه لاندې ده جوړه ده صحیح نو دلته چې موږ ته دا کومه مسائل دي نو زما خیال لسه دا لګ لازمونګ علاقه ټیټی دي حکومت تخکاری نه سو وجوهات دي چې موږ دونه په مسالو کې راګیری زمونږه مسله نه چې موږ مسالستان کې دی رہی لکه دلته زمونږ بنیادی چې کوم ضروری مسائل دي د صحت صحیح موږ ته اس فیسیلیټیز نشته تعلیم روزګار شناختی کارت پاسپورت پټواری ګیس بجلی د سکول وبو د کاسې وبو د صفائی د سټریټ لایټ د ټولو مسلو کې مونږ څنګه کوم دې راګیر زمونږ خوناباد څنګه کوم دې راګیر دي زب یو خبره د بلدیاتی نظام په حواله باندې وکما چې دا نظام په ټوله دنیا کې دی په ډیرو ملکونو کې دی او دا نظام د ملک په ترقۍ کې بنیادی کردار ادا کوي ولې متاسفانه ولې ډیر په افسوس سره دا خبره کوم چې زمونږ چې کوم صوبایي ګورنمنټ دی زمو چې کوم قومي ګورنمنټ دی هغه دې ته تقویت نه ورکړي ځکه چې مخکې به دا ایم پی اے ایم این اے به کوم فنډ لګولو اوس به هغه ډسټرکټ ممبر به لګي اوس به ټاون ممبر لګي اوس به ناظمین او کونسلران به لګي نو دا نظام هغه ته چې کوم دی خن نه لګي
سنا سره کاوټونه پکې راولي زاد به 30 دسمبر باندې منتخب شوم لاړه ما کونسل ته الته چې ما کونسل کې خپل حالاتو قتل نو ما غيوم ممبر تل چې ارماته خو په ډېر افسوس راځي چې زموږ خو پارټي بدله زموږ خو به اس اختلاف کی نو تاسو هټل د یو پارټي خلک نو اغم دوه درې ګروپونه شوی دی الته نو هغه په وجه باندې زموږ مسالې چې کوم دي بالکل د حل نوم نه د حل نوم نه لی ماته ویلې لکه دا ما وان دي ما باندې اعتبار کړی دی او ډېر تازه او یو زبل خبر کوم سر دا کم 30 دسمبر باندې چې الیکشن وکړه نو دا خو بلدیاتی الیکشن وکړه دیکې ایم پی ای حق لري چې اگر راشي انوال شي جلسې وکړي کورونا وډبای چې پلاني ته وټ ورکا دیکې ایم ان ای حق لري دیکې د ډیسټریکټ ناظم چې کم ده دا حق لري دیکې د ټاون ناظم چې کم ده اوس چې کم زما ناظم ده زو سره په کونسل کې نه دوی ټول راغلي دي شپې 12 بجې به دلته ټاکیانې لګولې کوسي به جوړولې زین الله صافی صاحب ما دمدا ستاسو یونین کونسل لا ما لایف کولو او ټول راغلی ما غا پروگرام کې هغه لایف کې ما د ټولو نمونو مغستې چې څوک راغلی باقاعده تور باندې د ضابطه اخلاق چې کوم د خلاف ورزي هغه کړ نو د علاقې حواله سره مونږ هم دا خبره کو کنه چې دوی لګ بے غوري کوي زمونږ بره نه بے غوري کوي مونږ ته مسلې جوړيږي اوس یو صحتمند معاشره به مونږ څنګه چې مونږ ته د صحت فیسیلیټیز نشته مونږ به څنګه یو صحتمند معاشره پیدا کوو چې معاشره صحتمند نه نو مطلب دا دی چې زمونږ مخکې نورې مسلې مونږ ته جوړیږي دلته مونږ ته فوري ډی ایچ او صاحب ته زمونږ افیل دی چې بای مونږ ته فوري زمونږ په اخونآباد یونین کونسل کې مطلب دا دی ډسپنسری مونږ ته جوړه کړي دی به ناظم اعلی صاحب ته خبره کوي ناظم اعلی صاحب چې دی هغه اختیار کړی دی دا خبره دا به زه ندیم نه به دا تاسو کوم تاسو خبرو کې خجی دا تعلیم په حواله سره کم چې زمونږ د قوم آئنده معماران مونږ ورته وایو نو دلته خو څنګه معماران داسې لکه د مراد صدر مراد صاحب چې خبره وکړه چې یو استاد یو سلاتیا کسانو ته سبق خودلی شي مونږ مطلب دا دی چې دا حکومت مونږ سره ولې زمونږ د عوامو سره ولې داسې ټوکې کوي ولې داسې مزاق کوي څه چل دی دلته یو استاد یو سلاتیا کسانو ته سبق نشي خودلی 920 طالب علمان دی بلو زما ویزټ کړی دی 920 اخونآباد بیری باغ پرائمری سکول هغه کې جی 13 استادان دي اچھا جی میکسیمم ته واشه نو مطلب 25 استادان زمونږ حق کیږي مونږ ته 25 استادان نه راکې طالب علمان څومره دي 920 طالب علمان دي خو اوس دا وګوره اوس 15 استادانو پکې نور پروموشن شوی دی هغه زی دلته نه زی نو په مزیاخو 13 کې 8 په پاتې شي نو 8 استادان دلته شرط سبق ویل شي زمونږ په دې علاقه کې تعلیم یافته خلک هم ډیر دي ګریجویټ هم ډیر دي هر قسم خلک دي چې حکومت د دې لپاره چې کوم میکانیزم جوړول او ته ضرورت دی چې دا میکانیزم به جوړیږي څنګه چې دا تعلیم یافته خلک دی په دې دایره کې راځي چې دې دې پوینټ شي ارشاد صاحب ناس دے سر د په خدمت کې دا یو ورځ دی چې دا یو کال یو نیم کال شو په هدر کالو نه کې ټول د وبو د پارا جوړ شو مونږ ټول منډ ترلې والے چې مونږ ته وبند نشته دي مختصر چې بیر بریک تاسو 12 جوړ شو صحیح اوس چې 12 جوړ د سٹارټم کو یو درې پېپونه لګي مونږه چې کله لاړ شو دوه میاشتې پس مونږ لاړ شو چې بای مونږ ته دا 12 سٹارټ کوي زمونږ عوامو ته تکلیف دی وبند نشته دي مونږ پس کورونو ترازي هغه و تورې کدا مونږ ته نه دی هنده ورشه او وزیر اعلی صاحب ته بزي عمدک زین الله صافی صاحب بدقسمتی دا ده چې ډبلیو اس اس پی هر پروگرام کې مونږ سره وی داغی طرف نہ نن حاجی ارشاد صاحب موجود تھے آئی طرف نہ نمائندگی نن پس صحیح مانو کیوں نہ شو پکار داؤ خو خیر بہرحال حاجی ارشاد صاحب دے حوالے سر جواب ورکے گران کو تن کو یہ وڈی کے شان دمی طرف تزو دمی نے واپس رازو خبر میں جاری ساتھ بریک نمبر کې اوسل بیا تاسو ته وایو هر کله هر علاقې ته ځو ایشو شته دي امن امان حواله سره مسلې ډېر زیات دي سټریټ کرائم ډېر زیات شوی دی په پېښور ښار کې او سټریټ کرائم بیا تاسو دا مختص یو علاقه نه شویلې مختص یو تاڼه نه شویلې سټریټ کرائم هر ځای کې وي په شیخ آباد کې پروګرام کړو نور حیدر مراغوخ ته ګلبهار تاڼې سچو هلته دا خبرو شو نو خلکو ویل چې دې ځای کې جوارګري ډېر زیات کیږي نو پرون آئے تقریباً سے 11-12 کسانوں نے ولی شوئے تانہ خپل طرف نہ کوشش کی خو چسو پورے انسان دے حضرت انسان جون لری کرائم بوی جرائم بوی جرمونہ بوی علاقے منتخب علاقے پندو تانے ایس ایچ او عرفان خان مونگ سر موجود دے عرفان خان زیادہ تر شکایات دخل کو نہ پچ شاہین مسلم ٹاؤن کرا
ندیزه کې رالل خو یو شکایت چې راشي ستاسو تانې حوالے سره چې ټریټ کوي نه صحیح طریقے سره دې زنګ یو خبرو کو هغه ځکه مې چې دن نه پریدی نه او مونږه کشن ټریټ کوي نه دا بسنګ تاسو کوي دا بسنګ دې مخنیو وکي بسم الله الرحمن الرحیم شبیر صاحب ټول نمک کې ستاسو ډیره شکریا چې تاسو ما ته دعوت راکوې دې پروگرام کې تاسو ما ته دعوت راکوې تاسو مهرباني شکریا ستاسو د دې سوال جواب بزدا صدر کوم جی چې دا حقیقت دی جی چې جرائم به وي او دا به تر اخره پورې وي او موږ چې کوم دی هر وسه خپل وسه پورې دی د کنټرول کولو پوره پوره کوشش کوو ان شاء الله کنټرول شویم دی دا تاسو ته خپته د عوامو هغه جذبت تاسو کته کم چې تاسو د ټریټمنټ خبرو کا نو دا به کوم ته د افسران بالا نه هم دا هدایت ملوي چې تاسو د خپل علاقې چې کم عوام دي در سره راضي د دې صحیح دي سره خپل رویه صحیح وساتي دا به ټیم چې کم شکایت راضي دا سه صحمن شي سو کزنه مدن دا سه نه کوي بالکل نه زنګ لړخ نه دا سه خبرې بالکل د مشر دغه کا شوی به دا سه دې مونږ نه دغه نه کوي دا سه خبره به شوی به ټیم جی نه هی اوس حساس زې په چې نه دا تر هغه نه چې کوم وخت مونږ تیر کو جی جی ډېر حساس زه پاتې جی جی کوم دهشتګرد سره مونږ په مخ وو جی شکر دی الحمدلله سو ډېر حالت ښه شوې نو دا جی د سنتری خو کوم دا ذمہ داری جوړی گیا چې ارسو کوم راځي یو خدای علاقې چې کوم یو مشری بار بار راغلی هغه پیجنی نو بالکل دا سنتری دا هدایت او کوم دم دا سره پرې دي خبر نه دا او جی بالکل ان نون یو پرسن ازي خه مخابه چې کیږي بغیر تعالی بیا باغه پرې گیری دي سره سره کتا سو ګورجی سنتری سپرمننت نی ولړ د یو هفته لپاره روزانه په بنیاد باندې سنتری بدلیږي جنن کم سنتری ولر دی سبا په موبایل کې بل ورځ باغه پنا کې بندي ولر دی بل ورځ بس سپیشل لیفټ کې دی له سروم چې کم دی لا کا چې عام کم کس راځي غن پیجن نو لحاظ پهله به تعالی شي بیا باغه ها اورال چې کم دی زنګ د امن او امان له سره زما د تانی حدود کې الحمدلله صورتال ډیر خراب واندې موږ خپل پوره پوره چې کم سره اویلیبل سہولیات تر سره نفری د غي مطابق موږ ټیک روان یو علاقہ او تاسو سره خیر ډیر زیاده خوناباد خالی خبر کوم خوناباد کوم سې علاقہ تاسو سره یې سبا یو بالکل جی رائټ هم دا سې دا خوناباد هم سې علاقہ ما سره دی خوناباد نمبر 1 2 3 4 5 ما سره دا او بیا خوناباد نه خو چې کوم لکی دا غي کتو تانی دو سره دې ټچ دي کنه باونډري ده پکې مې سکه پکې سړک ده نو مونږ اورال خپل دا غلي حاصل مونږ ټیک ټاک روان یو خره وانی چټه بڑے وړ وړ جرمونه کیږي جی او جرمونو شي بعد بعد مونږ انټریس پاتې شي کنه مونږ زیات تر جرمونه الحمدلله ټریس روان دي ها ټیک ټاک روان دي جی رائډر زمغا چې سمر رائډر دی غیم خپل ډیوټي کوي دی خو زمغا دا علاقې چې کوم تاسو دل دجی چوکې خوناباد دا د خوناباد چوکې انچارج دی سر خپل نفری دا باکې دمغا غنه کبندیا نه لګو پیدل گشت دو پیدل گشت دی ګرځي نو غلیا سره دا ټیک ټاک روان ثانک یو ویری مچ عرفان خان اجیر شاه صاحب مختصرا تاسو ډبلیو سی سپین نمائندگی دی ځکه کوي لګ پاسې صورتحال سره خلکو سره خبرو کې شکایت گلیم وو کې گلی او حواله سره بس ویل غواړم بسم الله الرحمن الرحیم زمانو مهاجر ارشاد دی او سی ایم ای ایم جی زون بی او تاسو ډیر مشکورم چې دا مشرق فارم زی په زی او مختلف واډونو کې خپل فارم کوي او دې کې عوام مونږ ته ډیر شکایت هم کوي او شکر الحمدلله شکایت خو دې ولې چې زمونږ دا شکایت کار دی غن کار دی صفائی متعلق سو خپل کورم نشي دونه صفا ساتل جی یک گل میں تواڈے کولو پوچھنا بہترین کم کر دیو میں بذات خود تانو دیکھنا بھی ہاں پھر دے بھی او کافی زیادہ کم کر دیو سوال ایتھے آندے نا کہ لوگوں نے شکایتاں کیتی ہیں انہاں شکایتاں دا کدو سدے باب ہوسی ان شاء اللہ کمپنی شکایت نہ ازالے سے ہر ممکن کوشش بھی کر دی کمپنی نے ایک نمبر دیتا ہے 1334 کسی بھی عام ایک آدمی نو عوام ہر ایک ممبر نو عوامی لوگوں نو اسی کہنے ہاں کہ 1334 جو تے اپنی کمپلینٹ کرن انشاءاللہ ریزلٹ اسی دیسی ہیں اگر ان کیس اسی 24 گھنٹے جی ریزلٹ نہ دے سکیں تے اسی اس آدمی نو متعلقہ آدمی نو شکایت کنندہ نو اسی کہسی ہیں کہ تیرا کام پیا ہوندا ہے لیکن تیرے کام وچ اے مسئلہ لیول کے کارسو یہ علاقے میں اسی آئے تھے کافی زیادہ ایتھے لوگوں نے شکایت کیتی ہیں اس حوالے نال کے کارس کے انشاءاللہ اس علاقے دے ایم آئی نو اسی ہدایت کر دسی ہیں اس نو اور سسٹم نو ٹھیک کر سی ہیں کنٹینر اس سے نوے آنے والے ہیں انشاءاللہ نوے کنٹینر بھی استعمال کر سی ہیں جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے ندیم صاحب نے دیو ڈبلیو ایس ایس پی کم سی او خان زیب صاحب پرون داغی تبادلہ شو اسٹیبلشمنٹ ڈپارٹمنٹ تا رپورٹ کولو ہدایت آغی لور کڑی شو اور سید ظفر علی شاہ صاحب چدے نوے سی او منتخب مقرر شو دا ڈبلیو ایس ایس پی امید لرو چې زید ظفر علی شاہ صاحب چې د خصوص طور په خبر چې کم دا درې سلویخ یونین کونسلی چې کم ڈبلیو ایس ایس پی په دایره اختیار کړي آی کې بهترین کارکردګي روان صدې سخامیان دي نور بهتر کولو کې خپل کردار ودا کوي ندیم صاحب ډیر مننه منتخب ڈسٹرکٹ ممبر یې تا
تاسو سره خو زمون خیر ڈسٹرکٹ کونسل کې هم ملاقاتونه کیږي جی جی علاقے په مسلو حوالے سره هم تاسو آواز اوچتوي یو مؤثر آواز دے خلکو خبرې وکي ګوره یو قبضه مافیا دے لاري خبره ده صوبائی وزیر اوقاف سره تاسو خبره کولې شي چې دا یو ډیر مهم او ډیر اهم خبره ده تاسو وزیر دے بالکل اگر هغه نه اون کوي چې دا زما دار اختیار کې نشته نه ډیر غټ سوالې نشان دے دویم ڈسٹرکٹ ممبر یې د سکولونو چې کم ایشوز دي خلکو خبرې وکي ستاسو آواز مؤثر دے تاسو سنه سپ کې کولې شي زدانه هم چې مکمل تاسو دار اختیار تاسو په لاس کې اختیار شته خو سنه ستاسو کولې شي د ټول خبرو جواب ورکړي بسم الله الرحمن الرحیم ټول کې پہلا زاسو شکریہ ادا کوم مشرق چینل شکریہ ادا کوم تاسو زمونږ دی غریب علاقې ته رالی او زمونږ مسائل وره تاسو بس براش مسلو طرف دا مسلې هټ چونګې ډیر زیات دي شکل نه پاکستان جوړ شوی 70 سال چا حکومتونه کړی دي سم مسلې جوړ شي ټول مخامخ کاری دي دا چا وجہ د چا وجہ په جوړ شوی دي مونږ به ان شاء الله د علاقې د خلکو په مسلو به سیاست نه کوو ان شاء الله د علاقې مسلې به حل کوو دا زموږ ایمان دی ٹھیک شو جی اوس براشو جی پہلا مسله چې کوم زمما د مشرانو یاد کا د قبرستان قبضه مافیا حوالے سره نو قبضه مافیا چې دا یو تاسو پر ډیر سرگرم او دا یو گرو دی د دې ډیر زیات بنیاد مضبوطی خلکو سره دی ډیر تعلقي نو د دې لپاره ما سره یو ماستر پلان دی زه تاسو په وسطت سره دا ماستر پلان تاسو ته ویم دی خپل مشران ته ویم چې دا خونآباد سونه ایریا کې قبرستان دی دینه یو ارکیټیک دی راشي یو خاصه ډیزاین دیوال لی جوړ کی ټول قبرستان دیوال تو کی کم مزارات دی دغه ډیزاینینګ خسوري یو کی اگر جوړ کی دغه نو الحمدلله زړه کینی ویم زما په لګه کې غربت زیات دی دی دیوال جوړو کینال قبرستان و گزار کوي بسنګ دا سوال سر جی دله انتظامیا هو صوبای گورنمنت چوغړ جی ارسه ګور تاسو یو جرم ختموي دیسه جرم ختمي قبضه مافیا ختميږي د سره کم دله لکان نشي تماشي کې ختميږي دی دیوال والو سره ادیره محفوظ شي قبضه ګروپ نوم ختم شي او کم جرم پېښه خل چې رجل پنالي لخپل جرم کوي ناري نه هم داشه محفوظ دی قبرستان دا شاته حیدرپم سره قبرستان دی جی ایم ایس پی پروجیکٹ والا کارو کو شاول یو اگر ټول دیوار غورځول دي او ال ته اوس قبضه مافیا سره مخامخ دکاندار چې دی مخامخ خپل سامان مامان یې خده نو سو سو زلزلان مې کې ایم ایس پی پروجیکٹ والا ناظم اعلی سره ستاف دی پروجیکٹ د وجه نه مې کې دا ټول دیوال وال شوی دي نو هغه چې کم دیوال دی غورځي جی جی نو دیوال به جوړی سو بالکل جی دا سکم نوریانی ایم ایس پی نن دی سکم زیات کمزوری جی کم متعلقہ ادارہ دا اوقاف ټول زیات کمزوري اندغی دي چې اگر خپل لدیری هم ته پوس نه کوي هم چته وزټ نه کوي یقین کوي چې تلار شهیدګا سره چې کوم ده د سپل سکون ناشتي کانه چلی هغه خو بالکل پرمن ای ته پته نشته موږ سره کم کم زمکی دي بالکل جی اوقاف اس کار کردګی نشته او خپل د زمکو خپل لدیرو تحفظ نشي کوله لہذا زدي فورم ما دا ویل غواړم چې هغه دی راشي موږ سره کینی میټینګ کې موږ ورته حل د مسلې حل موږ ورته خو یو حل نه ورتي موږ ته حل راځي موږ ورته حل او خو دا زموږ علاقه ده بره مهرباني اوقاف ول تزا وینا کول غواړم تاسو راشي موږ سره کینی ان شاء الله موږ تاسو بهترین حل درکو دی جی وزیر اوقاف سره خبره سره دی حوالے ان شاء الله جی زما کوشش دی زم گورنمنت دی زم چې کوم صبحی وزیر اوقاف دی تیمور جګړه سی ای سره ان شاء الله خامخه ملاقات کوم او دا مسله ورته کوم ان شاء الله نور تاسو جی نور مسله هم زمما کی دی ریو چی دی زم دی مشران کوم د جنکو های سکول ویلو زما خپل ذاتی سیاسي کورنه تعلق نه ساتم نم سیاست سره شوق زکه سیاست راغلم صرف دو خبرو من راغلم زما د علاقې زیات پسمنده ډیر غریب علاقه وا دل د زپدی وجه راغلم چې ور جنکو های سکول دا زما ارمان دی زما د مشرانو ارمان دی یو ډیسپنسری بی ایچ یو دا به زه جوړم په هر صورت مانی کچر دا زما ګورمنټ زما مشرانو زما د خبرو نه منل دل د جنکو های سکول جوړ نکو نو زه به ان شاء الله انده الیکشن د پی ټی ای نه بیا نه ټرست کوم بیا دا ان شاء الله ما پوره وعده تاسو سره زه به الیکشن کوم الا چې زه دل دی علاقې دا دل کم اس کم شاه صاحب 50,000 بدی رجی دی علاقې 50,000 بدی پر زه یو میډل سکول جنکو شم جوړولې زه یو های سکول شم جوړولې ما دا ارمان افسوس راشي په دې خبره مانی بل بی ایچ یو ډیر اهم دی جی دلته دلته موږ سره اکثر او سپته خار علاقه ده رش ډیر زیات دي لري ته څوک نشي تللی لري علاقو ته نو بری مهرباني زما پیل دی ستاسو فورم نه دی خپل مشران ده چې بری مهرباني یو بی ایچ یو ضروری دی ماته ډیر زیات زیات ماته یو بی ایچ یو جوړ کړی شي جی بل جی ملګرو ډیر ښه خبر وکړي ګیس پریشر حوالے سره الحمدلله ګیس پریشر په پمن کار شروع شو بجلی حوالے سره خبر شوې کونډه سیستم ختم شو مخکې نو دونه نو لګو د پوړو کې مال کې برابر کونډه سیستم وو دا موږ ایکسپټ کو الحمدلله چې کله پی ٹی ای ګورنمنت دوباره رالو موږ ته وفاقي اداري کم وبډه ملو شو نه پس الحمدلله کار شروع شو ان شاء الله تاسو به ډیر زر شپږ میاشتو کې دا بدلون ویني د خیر سره صحیح صحیح مهرباني جی
او صحت کارڈ والے سے ملگر سوال کو جی تا صحت کارڈ خبر بالکل جی صحت کارڈ والے سے خبر ہے جی کہ صحت کارڈ کم دا کارڈ نہ راغلی دی دا اگ سروے دے چ کم 2008 کی یا 2010 کی دا سکیم را ہوتے ہو دا پیپل پارٹی دور کی او بن زیر انکم سپورٹ پروگرام سروے کم شو اگ سروے مطابق مانی دا اس راغلی دا کارڈ نہ خو اس چون کہ وفاقی حکومت زم گرال نوی کارڈ میں جڑی گی کم خلق چ پاتی دی اخر کو تو ان شاء اللہ کارڈ نہ ملاوی گی بیام کا سڑے خپل کارڈ چ کول واڑی صحت کارڈ 8500 میں ایس ایم ایس کو خپل آئی ڈی کارڈ نمبر اولے گئی 8500 مانی او تاس تو پتہ او چلی ساسو کارڈ شتا یا نشتا او مومن کارڈز وی چا سرا دا کم دا او ڈسٹرکٹ ممبر ٹاؤن ممبر سر زیادہ تر کارڈز وی نہ جی نہ دا دی خپل ادارہ جی صحت کارڈ خپل سسٹم دی سے بھی مشر دے لیکن زیادہ تر کارڈز راضی ہم دی لگا نہ دی بھی مارکیٹ ڈسٹرکٹ کچھ بالکل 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 دا جی صرف ڈسٹرکٹ ممبر نہ جی زمو چی کم دا نیبر ہڈ قابل احترام ناظمین چی دی اغوز رم دے رابطہ کولی شی او مساسو ہیلپ کولی شی دی حوالے سرا بل چی زمو دا علاقے کم دا نادرا مستقل کو بیان کی نو نادرا چون کہ مون تو وسرا ل انشاءاللہ پدے اصلاحات روان دی چی اس انشاءاللہ اصلاحات سر تو رسی دا کم بلاگج کم مسئلہ دا انشاءاللہ ختم شی حالانکہ اوس ددی خبر را مشرہ ہن گواری چی کم مخ کی رویہ دا نادرا ادارے وا اوس چن شوی دا اوس لگ نرمی را غلی را اوس بری کم دا خان سے مشکوریم جی صحیح او ڈبلیو ایس پی حوالے سے ملگر سوال کو ڈبلیو ایس پی حوالے سرا جی زتا سو نظر کی خبر راوم چکل سن 2000 سن 2001 نچ کم سٹاف دا ڈبلیو ایس پی دے اوس 2019 تے جی 19 سال کی صرف دوست کسان مون تراغلی سیوا شی ویلی حالانکہ آبادی سیوا شی ویلا دگنا شی ویلا خو سٹاف ما غ 2001 والے دے جی نو وسائل کمے دے جی مون سرا سٹاف کار کور واڑی ڈبلیو ایس پی کار کور واڑی ہری سر آغا وسائل نشتا چا وسائل لراش انشاءاللہ الحمدللہ وسائل ندیم دیو دام خبر راشی کنه سی او په لکونو کې تنخواه اخلي جی ایم اپریشن په لکونو کې تنخواه اخلي زون مینیجرز په لکونو کې تنخواه اخلي ټول مینیجرز په لکونو کې تنخواه اخلي وسائل ډیر زیات دي او خبر راځي چې ته پلاننګ بسکه جی میکانیزم بسک ته جوړه دا مهمه خبر ده الله دیو کې دا نوې سی ظفر علی شاه صاحب سی او راو سلغون ته پکې بدلو ناغم کوشش کی چې راوړي جی ز بس دا مسائل ان شاء الله مخکې ډیر حل شي دي یقین کوي ز دا داوی صدا خبر کوم مالک ټوله نه سره چې کم 2013 نه مخکې مالک موږ ته ملو شی و او هغه نه بس کم از کم صفه حواله سره 50% علاقه کلیئر شوی صفه شوی دي دا وکړو جی ډیر مننه ندیم عثمان خیل صاحب علاقې سچو عرفان خان زین الله صافی صاحب قاضی صاحب ټول علاقہ مایدین چې سمره راغلی تاسو ډیر ډیر مننه چې تاسو وختم خصوص طور باندې د پروګرام لمر کو تاسو راغې ګران کتون کو یونین کونسل 26 اخون آباد سلور نیبر روډ باندې مشتمل علاقہ چې کم مسلې مخه تراله مهمه مسله د سکول د کوم معماران لپاره دے علاقے لپارا خصوصی طور باندھے دا جنکو ہائی اسکول دا الکانو ہائی اسکول ضرورت تے کارڈونا شناختی کارڈس دا علاقے بزرگانو بلاک تھی ددی مشرانو شناختی کارڈ بلاکس تھی نو راتو والا نسل چدے آگے نہ چرتا ایڈمیشن قبول شی نہ آگے پراپر چرتا کار قبول شی آ بالکل گمنام خلق تھی عمدہ کشان ڈسپینسری ایشو مخ تراغا ٹولن مہم ٹولن مہم قبرستان قبضہ مافیا والے سر خبر ہے قبرستان باندھ قبضہ شویدا ادے حوالے سرا محکمہ اوقاف بالکل خاموش تھے ٹاؤن ون ذمہ داری ام جڑے گی عمدہ کشان ضلع انتظامیہ غٹ ذمہ داری جڑے گی دے خلاف آپریشنز دیو کی اگر باسرا دیار لس سوار لس کمشنرز موجود دی تسل پارا موجود دی سکئی دی لگیا دی کا یو قبرستان دا پیخور غٹ ضلع دا داغا ٹول نہ مہم و غٹ قبرستان قبضہ دی نقش ختم ہوئے نو دا بیا سکول شی ڈبلیو ایس ایس پی حوالے سر ہم خبر ہوشی مشرق ٹیلی ویژن فورم منعقد کئی با ہر یونین کونسل تبزو ننے فورم منعقد کول او مقصد عمدہ غوی چ کم از کم مسئلے چ دی داغا نشاندہی دی ہوشی اور کم از کم زمون چ کم اعلیٰ چار واک تھی ددی مسائل حل کول کے سنجیدہ دشی نیکسٹ ویک دوبارہ بتاؤ سلا یو بل یونین کونسل کے ملاقات بکو نیکسٹ ویک پورے دا مشرق ٹیلی ویژن پورے ٹیم خپل کوربا سید شبیر شاہ اجازت رکھے اللہ پامان.